أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. سورة بقرة 47 نمبر آیت. اولنی حصہ شروع او پدې کې دا خبره ذکر کېدله چې د الله جل شانه د ذات نه د کېدو یقین او د غیر نه د نه کېدو یقین، او په دې باندې مختلف مسائل راوړي. دې ځکه لنډ دغه خبره سره متعلق دا خبره ده چې ګوره الله جل شانه موسی علیہ السلام بچ کولو، نو فرعون چې هر څومره اسباب استعمال کړلو خو کامیاب پکې نشلو. دا وجه سوه چې الله جل شانه داغه په حفاظت باندې راغلی و. بيد وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ د دې ځای نه به یو څو خطابات شروع کیږي او په دې کې به لنډې لنډې یو څو خبرې ذکر کوي. اته نعمتونه بني اسرائیلو ته وایي چې ګوره دا نعمت مې د باندې کړی دی، دا مې د باندې کړی دی. اته نعمتونه به ذکر کړي چې تاسو د دې هېڅ حق نه دی ادا کړی، او بیا به اوس یو دوه عذابونه په دې طریقه باندې ذکر کړي چې کله چې غلطي کړې ده، ورانه هم کړی دی، نو الله وایي بیا مې له چې دی نو ګزار هم در کړی دی، عذاب او سزا مې له په هغه وخت در کړې ده. یا بني اسرائیل، ای اولاد د یعقوب علیہ السلام، اذکروا نعمتي التي، یاد کې نعمت زما التي اغا نعمت علیکم چې کړه هم بتا سبانه. علماء کرام وایي چې د نعمت شکر استلو د نعمت د الله تعالی د نعمت شکر ادا کول، دا د انسان د نعمت د زیاتېدلو اولنۍ سبب او پوړی دا ده چې نعمت ته زما سره زیج کم نعمت هم سره دی، نو دا غي شکر ادا کړه تعالی بالله خپل باندې زید. واني فضلتكم، او یقینا ما تاسو له غوړواله درکړې او علی العالمین په مخلوقات باندې، علی العالمین په مخلوقات باندې. نو هغه وخت چې کم خلکو په هغه مخلوقات باندې د فضیلت، او یا مفسرین وای علی العالمین معنا په بعض صفاتو کې چې دنو هغه په خلکو باندې بهتره او پیغمبران په کې الله تعالی را لګیو، د صفاتونه الله تعالی باغې کې پیدا کړیو چې نور مخلوق الله تعالی دی ور کړی. واتقوا یوم لا تجزی، دا ترغیب دی. او اخرت ته د انسان توجه راړول دي چې ګوره اخرت کې ته په هیڅ یو خبره باندې بچ کېدل نشي، خلاصېدل نشي. په دنیا کې انسان چې کله غلطي وکي ورانه وکي نه هغه یو څو اسباب استعمالوي. اولنې څنګه زمونږ استاد هغه ویل مثلا راولنې کار داسې کوي سړی چې کله ګیر شي مثلا ګاډي باندې سکیډن وکي او د ډرایور څه چې دی نو لایسنس نه وي، نو دا سړی اوس ډېر خطرناک دی. حکومت دې سړی له ډېره سخته سزا ورکوي. نو خلک داسې وکي چې د دې په ځای باندې بل یو ډرایور ورولېږي جیل ته او د هغه سره لایسنس وسوي، نو حکومت بیا هغه ته دومره څه نشي ویلی چې لایسنس وسلې غلطي دې شوې ده، او چې لایسنس وسنی نو هغه باندې ډېره سخته جرمانه لګوي. نو په قیامت کې داسې نشي کېدلی چې ګنه کې یو سړی غلطي کړې ده او هغه الله جل شانو به خبر نه یو بل سړی پټ ولېږي چې دا غلطي دې کړې وه، داسې چرته هم نشي کېدلی. واتقوا، ویرېږئ یو ځان بچ کړئ، یوما دغه ورځ نه لا تجزي چې په کار باران نشي نفس یو نفس عن نفس، د بل نفس نشي اندید شي یو نفس او یو انسان د بل انسان نه په کار باندې نشي راتللی. ولا يقبل منها، په دنیا کې بل کله چې خلک یو غلطي وکي یو کار وکي نو سفارش خلک ورولي، یو پلانې ډي سي سي مور وصلو پلانې مور وصلو خلوي. ولا يقبل منها، نما قبل ولا شي منها د دینه شفاعت سفارش. نو سوال رئیس سفارش خو مونږ اوریدلی چې کیږي به لکه حدیث کې راځي قرآن به انسان د لپاره سفارش کوي چې یا الله دې انسان مالا وخت را کړی ما ته ناسو او زما تلاوت یې کړی او دای کړیو. روزه به د انسان د لپاره سفارش کوي، د ټولو نه غټ سفارش به نبی رسول الله سلام کوي. دا سفارشونه شته دلته چې نه بکیږي. نو دا غي جوابدار چې دا د هغه انسان د لپاره چې کم
سفارش باکیږي خو د هغه چا د باره باکیږي چې هغه د سفارش د شرایطو لاندې زندگی تیروي کو هغه د دین یو سړی بهر دی نو دغه لپاره قطعا سفارش نشته چې انسان کلمه نه ده ویلې د شرایط په ځان باندې نه دی لاګو کړي نو هغه قطعا چې هغه سفارش دغه د سفارش لایق نه دی ولا يقبل منها نبا قبل ولا شي دینه شفاعت سفارش ولا يؤخذ منها عدل او نبا خستله شي دینه عدل جرمانه چې جرمانه په دنیا کې ورکی بس دا جرمانه به موږ ډک خو سره تمه او جیل او نور چې دینه نقصان علامه کوا الله او اخرت کې دا نه کیږي ولا هم ينصرون او نمبر دیو سمدد وکړي شي یو سړی هغه چې گیر شي نو نور خلکو سره ولي او پانټي والو دغه زور او شور او دغه وکي الټالو نو وکي هغه طریقه باندې ځنه هغه بچو الله قیامت کې دغه نه کیږي و ان جیناکم من آل فرعون د دې سره هغه ته نعمتونه ذکر کړي اولنې نعمت الله وی نجات کلمه چې نجات در کو تاسو من آل فرعون د فرعونانو یسومونکم رسول به تاسو سوال عذاب سخت عذابنا یذبحون علی الاول به ابناکم زامن تاسو یستحیون او ژوندې به پر خودري نساءکم جنکې تاسو یا زنان تاسو مفسرین وای دا څه وجه چې فرعون دا الکان علی الاول او دا ماشومان علی الاول ډېر وجه علماء کرام ذکر کړی دي یو بکې دا ده چې ابراهيم عليه السلام د وخت نه دا خبر را روانه و ابراهيم عليه السلام هغه وګدا واقعا تاسو ورېدل دي چې پایو بادشاہ باندې ورتللو هغه و چې د خلک نیولو او چې کله د ابراهيم عليه السلام معجزات تخکاره شول او هغه بالکل شل شلو وجود کار نه کولو نو هغه متاثر شول د ابراهيم عليه السلام سره خپل وینځم روانه کړل صدا مسواله ته خو ډېر عزتمن سړی ابراهيم عليه السلام چې را روان دي نو هغه دغه واکه خپل د بچو ته اهل عیال ته وای دا فرعون چې کنه دا کم سړی دی دا حکومت والا دا به الله تعالی زما په اولاد کې یو بچی پیدا کړي او یو نور الګ به پیدا کیږي او د دې حکومت به بالکل د دې نه ختميږي نو هغه خبر را روانه و یو تکړه بلبل دا او چې هر حکومت براتله کا وزیر اعظم پاکستان کې راځي یا بل ملک نو د خلک یادې وزیر اعظم هغه شان هغه وخت کې به دغه شان یادې دلو دا فرعون دی پلانې فرعون شلو پلانې فرعون شلو دغه بادشاہان به نو دا خبره دغه د سره روانه و تر دې پورې چې سره خبره خواره شوله د خپل کور نه نشلنو ام بار ته وته لږ شان یو سړی براوځي فرعون خلک را جمع کړل څه چلو کړلو نو هغه ته چې د شان خبره د چې د هغه ماشومان دی علاوه ولش او ځینې مفسرین دا ویلي دي چې فرعون دغه وخت کې کم فرعون هغه خوب لیدل او چې د بنی اسرائیل چې کم کورونه داخې نه یو اور راپورته شولو او زمونږ د حکومت او د کورونه بالکل وسېزل خلک راټوکل د تعبیر بسوکو بس چا وته و چې دغه خلکو کې یو سړی پیدا کیږي چې داخله وجنه بس حکومت ورانیږي ویل علاج یې څه دی نو علاج هغه ول ذکر کړو ویل علاج دا چې دغه الکان دغه کې چې کوم الکان پیدا کیږي نو هغه بالکل قتلول بکار دی او ختمول بکار دی چې بچای بچا پاتې شي او ختم نشي نو دغه په واسطه باندې دیو دغه کار شروع کړل او ماشومان مېلاله ول الله تعالی وي حق ته کې ونه رسیدل وای نه جیناکم کلمه چې نجات در کو د فرعونانو چې رسول به تاسو سخت عذابونه یذبحون ابناءکم علی الاول به زامن و یستحیون نساءکم او ژوندې به پر خودلی نساءکم زنانه ساسلو مونږ به ان شاء الله ډیر کوشش د څه کو چې یو معنا کو ځکه ډیر معناګانې دي و یستحیون نساءکم مفسرین دلته ډیر معناګانې کوي چې ژوندې به پر خودلی یا به حیا کول به بیزتی به کول د زنانه ساسو خو مونږ ان شاء الله د څه کوشش کو چې یو معنا صرف کو ډیر ته کې کله ضرورت نه ان شاء الله ډیر معنا کو وفي ذالکم بلاون الله تعالی په دې کې امتحان من ربکم طرف درب ساسونه عظیم لوی ډیر لوی امتحان دی چې سړی بچي مخ ته داغه علول شي او سر ته قلم کیږي الله دې نو مسلمان وساتي وین فرقنا بكم البحر فانجيناكم مغرقنا على فرعون دې زنه دویم نعمت حاصل لاخې دا دی الله وی ګوره دریاب دسې دی چې هیڅ یو سړی نه پرې دی هغه وړي او هلاکي خو الله وی بنی اسرائیل تاسو د یو خلک چې ما په دې باندې پوری ستري او نجات مې درکړې او صرف نجات مې نه درکړې بلکې تاسو دشمن مې تاسو مخامخ او د تاسو د لیدو چې دنو دغه شان هلاک کړې دی او تبا کړې مې دی وای فرقنا بكم البحر کلم چې جدا کوم تاسو باندې دریا فانجیناکم نو نجات هم در کو تاسو او اغرقنا او ډوبم کړه فرعون وانتم تنظرون او تاسو وتکتل
دا وی ډیر خونم کوي چې سړی دشمنی چاته قاری او هغه تاسو نقصان رسیږي او هلاکیږي دا ډیر به مزم کینو وایز وعدنا موسی 40 ليله دبل یو نعمت تمهید دی الله وی تورات می درکړو تورات او هغه تورات مله چې درکړو نه الله تعالی وی تاسو دا اسحاق ادانه کو عملا بند کړي دبل نعمت دی وایز وعدنا موسی کلم چې وعده واخیسته د موسی علی السلام نه 40 ليله سلويش به دلته سوال راځي او داغه جواب سوال دار چې نور زینو کې د سره راغلي چې 30 ليله دیش به دلته وي سلويخ نو مفسرین وایي چې راول دیش ورځ وعده شو موسی علی السلام د دیش ورځ باندې تلو خو چې کله الله جل شانو د حکم وکړو سلويخ ته شپه به تیرې نو هغه سلويخ شپه پورا کړلې نو دلته د سیمانه کې وایي وعدنا موسی کلم چې وعده واخیسته موسی علی السلام نه 40 ليله د پورا کولو سلويخ تشبو وعده د دیش تو شو ثم اتخذتم العجله بیتا سونی اس خلال بخدای توبانه من بعدی پس داخینا وانتم ظالمون تا ظالمانی وی ثم عفونا عنکم نگورا دسخه عبادت مکرلو شرک مکرلو خلاوی بیمی معاف کرلی ثم عفونا عنکم بیمی معافی وکرتا استا من بعد ذالک فسددین لعلکم دید پارا تشکرون دا شکرو باسی وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ مفسرین وی ګورا د قران د حقوق نه یو حقدار چې داخې الفاظ صحیح یاد کړئ نو ان شاء الله موږ به دا کوشش کوو چې د قران الفاظ چې هغه ټیک وي و اذ اتینا و اذ دا ځل اکثر خلک و اذ اتینا و اذ اتینا کلم چې ورکو موسی علیه السلام د کتاب والفرقان او فرق راوسون کې لعلکم دې لپاره تهددون چې په هدایت باندې شي دا د آسمانی کتاب معجزه ده چې آسمانی کتاب کلم راغلی دی او چام به سوچ کړی دی فکر یې کړی الله تعالی ته هدایت کړی دی الله تعالی زړه چې نه غرو خانه کړی دی نو اخر منګلم د سوچ وکړ دی چې دا قران د دې کې څه وجه ده اخر چې انسان له الله تعالی اجر ورکړي او لسنه کوي به ورکړي او به وس په دې روزه کې ځنه هغه په یا باندې بدلیږي او نه په فرض باندې بدلیږي دا اخر څه وجه ده نو په دې کې سوچ وکړ دی اکثر چې سړی کې کله کینی نو بس غټ سوچ دی چې کله اوس ختميږي غړې ته سړی شیطان جنو بار بار فکر د قطر اولي نو بس زمونږه به خاص سوچ دی او ان شاء الله زموږ د سوچ کومه چې او زمونږ په دې کې ځنه بل اس پیدا نشته په قران باندې ویلو کې خود دغه د قران د ثوابونو ځنه هغه غرضی او لالچي و چې الله تعالی به دا کم اجر لیکل دا به موږ لراکي نو دغه به زمونږ سوچ د قران واورو او د قران په دې الفاظو کې په دې کې چې نو هغه موږ سوچو کو دې ته سوچو کو د قران په مختصر معنی کې سوچو کو ان شاء الله چې الله به اجر ډېر لوی اجر وبراکي بده کې ډېر لوی کمال پروت دی چې کله سړی د قران په الفاظو کې په معنی کې خاص کر سوچو کی تفسیر به چې نو د تفسیرونه دي هغه ډېر وغواړي او ان شاء الله به کال کې بیا هغه کوو خو اذا اتینا موسی الكتاب الله وکلم چې ورکړلو موسی علیه السلام د کتاب الفرقان او فرق را وسون کې لعلکم دې لپاره تهددون دا خټه کې دا چې تهددون په هدایت باندې د انسان زړه ته چې هدایت کیږي په قران باندې کیږي چې دې ته وکی دي په دې کې سوچو کې او فکر وکړي و اذ قال موسی لقومه وس یو پنځم نعمت ذکر کوي الله وی ګورا غلطي د بنی اسرائیل نشوا هغه د څخه عبادت کړو نو داغه سخت سزا الله تعالی را ولېګل ګوره ډېر سخت ګناي کړی و پیغمبر موجود دی کتاب دی تراغله دی د دې باوجود هم چې نو دی غلطي کړی دا د شرک کې اخته شوی دی نو د سخت او سخت سزا او الله تعالی مقرر لول تاسو د مرګ نه بل هیڅ علاج نشته یو بل بخپل باندې مړ کوي او یا خپل ځاون مړ کوي دا به تاسو دا علاج دی موسی علیه السلام دعا وکړه او الله جل شانو داغه دعا قبول کړه الله تعالی وی بالکل می تاسو معاف کړل اس مثلا نشته دي ځنه مفسرین ویلي دي چې دیو کې تقریبا 90000 کسان یو بل مړکللو په دغه کې 90000 کسان مړ شول او به الله تعالی داغه دعا قبول کړل او توبه قبول کړل خو نور مفسرین وایي چې نه دا خبره دومره راجح او غوړنده ځکه چې بنی اسرائیل دومره وخت نه نو شه په دنیا کې تقریبا 15 نیکونه د دې اله تیر شو 15 نیکونه کې دومره دغه نشي پیدا کېدل چې هغه او یا زره کسان دې مړ شي او به په نورم ژوندۍ نو که خبره ده چې دا او معافیم دی ته وي دلته روسه ټکي ذکر کوي الله تعالی معافي می تو کړو نو معافي دی ته وي چې سزا سړی ته ملاو نشي نو چې سړی ته سزا او یا زره کسان مړ شي نو دا به معافي نه ده نو دا خو یو کسان مشران هغه خو به روسه بل ذکر روان دي شو یا کسان تری وغم شي به درو جند شي دا بل زید چې د بخپل باندې او یا زره کسان وجلی خو مفسرین وي غوړه خبره ده وای قال موسی
کله چې ویل موسی علیه السلام لقوم خپل قوم ته یا قوم یا زما قوم انکم ظلمتم یقینا تاسو ظلم کړی دی انفسکم بخپل ځانونو باندې باتخاذکم العجل په سبب د نیولو تاسو خلاره په خدای توب باندې باتخاذکم العجل الها فتوبوا نو توبه باسه الی بارئکم خپل رب ته توبه باسه خپل رب ته توبه شنو من پرونه ویلو د بهترین عمل د انسان د لپاره غدا دی سړی توبه بس او ابو هريره رضی الله تعالی عنہ به ډیر زیات په دین کې مشغول او احادیث به یادول هغه خلکو ته ویل او داغه په وجود به تقریبا هغه 2000 ځل به شنو استغفار په ورځ کې و 2000 ځل به الله تعالی ته انسان ډیر څه به باندې ور کوي فقدلوا انفسکم فتوبوا الى بارئکم توبه بس الى بارئکم خپل خالق او خپل رب ته نو هغه به توبه څنګه فقدلوا انفسکم خپل ځانونه مړه کوي ذالکم خیر لکم دا بس غره دی لکم ساسو لپاره عند رب بارئکم بنز رب ساسو باندې فتاب علیکم الله مهرباني وکړه په تاسو باندې نو مهرباني وکړه انه یقینا الله تعالی هو التواب الرحیم توبه قبلون کې مهربان ذات دی واذ قلتم یا موسی لن نؤمن لك حتى نرى الله دا وس اغبل زیدي چې او یا کسانی مولیو او د دې تفصیل به رست اعراب کې جنو ډېر په تفصیل سره دا ذکر کیږي سورته اعراب کې چې مشران او ملکانان بولیو او الته به د بي وکړه ول الله جل شانو سره اول خبره وکړه دی ول خبرو کار نه کی چې الله تعالی مخامخ نه دل نه نو زمون تسلی به دی باندې کیږي نو الله تعالی به یو چغه اسماني راوصل او استټول مړ شلو موسی عليه السلام یا الله د خو زچ دنو دیو ته عاجز شوم زچ لار شمل د خلک وای چې مشران دی را سکللو او خلک هم را سکللو نو یا الله زمونږ د طرف ابراهيم عليه موسی عليه السلام الیاس د دعا کومه چې دا ټول خلک به تر پورته کا او راځوندې کا او زمونږ د نافوه د وجه نشدنو تمون ټول مد برباد او مهلاک وا نو الله جل شانو هغه مختصر دی یو آیت ذکر کوي و اذ قلتم یا موسی کله چې ویل تاسو یا موسی علیہ السلام لن نؤمن لك ایچریمنګا تصدیق نه کوستا لن نؤمن لك ایچریمان نه ورو پتا باندې حتا تر دې پوری نر الله چې وینو الله تعالی جهرتن بڑا غبانی مخامخ هم نه لیدل کنه زمون تسلی نه کیږي فاخذتكم الصاعقه ونی ولی تاسو چې یو تندر یو چغه د باندې رااله یو تندر اسماني وانتم تنظرون تاسو وتقتل یو بل تم قتل او خلق د خشامړه کیدل ثم بعثناكم خنجات مل تلاوی درکلو ها ثم بعثناكم به میرا پور تکړلې من بعد موتکم رسد مرساسن لعلکم دیر بار تشکرون چې شکر وباسي وظللنا علیکم الغمام دا اوم نعمت ذکر کړي الله تعالی ګورا بنی اسرائیل چې کله بدریاب باندې پورې وتل نو الته د دیو د سر د سوري زینو د خوراک زینو الله تعالی تاسو له مشدن دوه نعمتونه درکړلو اورز براتله په تاسو باندې به سورې کولو او د اسماني تاسو له مشدن رزق راتله مرزان او داغه تیاری وخی هغه به تاسو خوړلې خو ځنې خلکو به کې ناشکری وکړل دا بس چل کیږي او دا ټول مریو خوراک دی الله تعالی ناشکری وکړه د دقه ناشکری د وجه نعمتونه تاسو بدل شول وظللنا علیکم الغمام الله وی سورہ کړه مبتا سبحان الغمام دورې زو انزلنا اور علیکم بم علیکم تاسو ته المن تورنجبین والسلوى مرزانا من تورنجبین مفسرین وی چې دا تورنجبین دا د چینو په شان خوک سيزو او سپین سار بج ډیره پاسې د خیمو د پاسه او د نور غټي وغیرہ دا ټول ارسه به داغینه ډکو سپین به پراتو دی بسان راټولول داغینه به شربتونه او نور خوراکونو کې به شنو غي استعمالول وسم ځنه استادان زمونږ وای دا خونان کې چالي دي د خونانو د پاسه د سپین دغه پراته خلکو تجدنو اوس بتسنم وای خو هغه سز داغي مثال کېدل شي ځکه هغه د قشانه خوږي او سړی د زړم نه وای نو را لګل بم الله تعالی وی تاسو المن ترنجبین والسلوى مرزان کلو خوري من طيبات ما د پاک واغ نه رزقناکم چې موږ درکړی تاسو ته والسلوى مرزان دا د مرغۍ غوخه چې دینو محققین وی د انسان د صحت د پاره دینو خو غوخه او خو خوراک هغه د مرغۍ غوخه ده چې کله سړی د مرغۍ غوخه خوري کنه دا انسان لړې را پیدا ورکړي او به علامه ابن تیمیه رحم الله ابن قیم رحم الله دې باندې ډېر وګ تفصیل کړی ان شاء الله چرته به ورځو کو هغه وی چې د غوخه څومره صفاتونه دي نبی رسول الله د غوخه چې ډېر صفات کړي نبی رسول الله وی سید الطعام او ته ویل دي د ټولو طعامونو د خوراکونو سردار چې نو هغه غوخه ده او په دې کې چې نو به هغه وګ تفصیل کړی دی چې د غوخه کې څومره فضایل دغه دي د انسان د لپاره پیدا دي د غوی او دغه شان د وړو کې ساروي د ټول
دغه تفسیر کړه خو ان شاء الله به هغه چرته یو ورځ وکړو او ځینې علماء کرام ویلي چې د چنچڼې غوښه چې ده کنه چنچڼې غوښه دا د انسان د صحت لپاره هم ده خو ډېره زیاته ګرمه ده نو داسې نه چې سړی ډېر کړي زمونږ یو ته هغه ویل زه د یو عربي څه ومه ویل هغه راته دا خبره کوله تقریبا چې د چنچڼې غوښه چې د 4-5 مرغونو د چنچڼو نه زیات دی وخوړه که نه نو بالکل سړی هغه چای دومره زیاته ګرمایش دی به دی کې نو بالکل انسان له به ځینې وخت خطر هم جوړېږي خو د الله جل شانو طرف نه دغه د مرغانو غوښه به دې ته تیار راتله کلوا من طیبات الله تعالی وایي خورئ من طیبات ما د پاکو هغه څیزونه چې رزقناکم درکړي موږ تاسو ته وما ظلمونا دلته معنا زکول پکار دي وما ظلمونا دیو ظلم نه کړو په موږ باندې ځنه وکي خلق معنا کوي وما ظلمونا موږ ظلم نه کړو به دې باندې ولکن کانوا انفسهم لیکن دې په خپل ځان باندې ظلم کوي دسه معنا صحیح وما ظلمونا دیو ظلم نه کړو او ذاتیا نه کړو زمونږه یا دسه معنا وکړو وما ظلمونا دیو کمه نو کړه زمونږه دیو کمه ونه کړو زمونږه ولکن کانوا انفسهم یظلمون لیکن خپل ځان کمه او نقصان یې وکړو زمونږه څه نقصان نه کړی وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم دا د دې یو عذاب ذکر کړه الله تعالی عذاب به راوستي او دیو تعالی تعالی ویلو چې تاسو د څه وی چې کله د کلی ته نوځي یو کله تعالی تعالی یاد کړو دغه ته نوځي نو تاسو د څه وی چې حتتن د څه ټکه وی دا غي معنا دا حتتن معنا ورانه ولو ختمېدل یا لازم ګناونه شته نو استغفار به تور باندې چې استغفار وی الله تعالی به تاسو بالکل ټول ګناونه معاف کړي دیو د حتتن جوړ کړلو او ټکه چې هغه بدلولو او دې د چکل زرا رسمنو زما هغه د اتناوال او د مشومانو هغه خبر را دیږي هغه ته ځنه وکړ کوټي واړی کنه اتنا کې بدای کی نو هغه ته یو شان خبره کې هغه شیطانان شانې خبرې سبدلې ته ته یو شان هغه بدلې او ځنه به دې ار کوټواله زمونږ یا چې کنه سیملې کې موږ ولاړو هغه مز بیره توکل سبحانك اللهم نو شور بو نو باقي کې وزن وړو چې اسبه خپل طاقه بڑا کول نور څه نه وینو نو دغه شان دیو هم چې نو بني اسرائیل ته الله تعالی حکم کړو چې د څه ټکه وي هغه دغه شان ویلا نو الله تعالی سزا مې ولا ورکړل او د اسمان نبی او عذاب را لې رزق من السماء بما كانوا يفسقون عذاب الله تعالی راغلو واذ قلنا ادخلوا کله چې مونږ وویل دی ته ودخلوا نو زي هذه القريه دغه کلیتا بیت المقدس یا اله خار او دغه تعالی تعالی ول دی ونه وسوي فكلوا منها خورای پدا کې حید شیتم کم ذکم جخوا شراغدن فراخه ودخل الباب خو چې نوځي په دروازه باندې نوځي څنګه نوځي ودخل الباب نوځي په دروازه باندې سجدن تابعداري کوونکی عاجزي باندې نوځي وقولوا يا حتتن لفظ د حتتن بدق کلمه وي حتتن یا الله بخنه راتو کی نغفر لكم بخنه بو کو تاسو خطاياكم د خطاګانو تاسو وسنه زید المحسنين او زید بو الله تعالی المحسنين اجر د نیکانو جن هغه الله تعالی مونږ زید کو تاسو د شان وي نیکان چې څومره نیکی کوي عمل کوي الله تعالی زبولا اجر زیتوما یو باندې حسابوما یو په لسبه ولې حسابوما یو په یا باندې ولې حسابوما خو فبدل الذين الله تعالی عمل په ونه کړو فبدل الذين فبدل کې واخ صلا کسانو ظلمو چې ظلم کړي قولا یوینا غیر الذي غیر داخنه قیل لهم چې ویل شو دیتا فانزلنا من غراولې کړه په کسانو باندې ظلمو چې ظلم کړي ورزن عذاب من السماء دبرنا بما د دې د وجه نه کان يفسقون چې دیبا نافرمانی کوله فسق چې هغه ماتول حکمونه د الله تعالی حکمونه ماتول نافرمانی کوله وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر ديزنا اتم نعمت الله وګوره د وچی غټ نه ملتا سو لوبره وانه کړی دې نعمت نه ګوري اغه د دریاب نه وختي او التجدنو په میدان ته کې هغه هیڅ نه ملاویدل نو الله تعالی ما موسی علی السلام ته حکم وکړ چې دا غټه وو او د هغه غټ نه الله تعالی جنو دول شنی روانه کړل الله تعالی دې نعمت وګوره کړ وای دې استسقا کله چې طلب دو وکړو موسی علی السلام لقومي د خپل قوم د پاره فقلنا نو من قول اضرب وبعصاك بخپل صاحبان الحجر دغه غټه نو فن فجرت دلته یو ټکی سره وباسه فضربها هغه غټه واله نو فن فجرت منه روان شي دغه نه 12 عینا دولس شنی 12 عینا دولس شنی قد علم كل ناس یقینا پیجاندل بهاري میډلې مشربهم زید سکول دو بوخبل هغه خپل ګدر او د زید سکول چې کوم کنه هغه بالکل باغوت ملاوي دنو او دا ډېر لوی نعمت د انسان ته الله تعالی خوږي او ملاوي کی کنه منګه ابل ور کراچۍ کیو په یوځ کې چې کله تلونو په یوځ کې کوشلو موږ ته څه پتا و
التم چې څنګه او داس وکړو نو د مخ او د خوله او د پوزې ټول ارڅم چې سوی شروع کړو موږ چې دا به چې خوله د ملګي وبد هغه داسې تروي وي امرګور د ما داسې یو ګورته وکي چا د خوله د صرف سړی کولای نشو نو دغه شان نو هغه د بارجانو دا لوی عذاب دی چې په کوم ځای کې ټوله کراچۍ کې به اکثر کراچۍ کې دغه شان وبدي نو هغه غریبانو چې نو ارسړ ځان د لپاره هغه مشنګرانی برابر کړیو په باندې او بچ د ځان د لپاره صفاکۍ او به چې یو غریب سړی نه غریب کله ګرځي کله په جمعتون باندې ګرځي جمعتون باندې باقاعده لیکلي چې ډېر ټیم کې تاسو ته وب ملاويږي په دې ټیم کې به نه ملاويږي کوړه کو بوړي نو ډېر لوی مصیبت دی نو انسان چې کله دغه شان د نعمتونه ال انسان سره د نعمت قدر پیدا کیږي چې کله هغه نعمت د انسان سره نه نو به چې کله د هغه طرف به تراتلون یو زیاده چې ورسېدل چې وبونه ما څنګه ګورو کو مال بالکل وس علاقه د نږدې شلو ډېر خو وبجنه هغه برابر خوږی ولګېدلې دا ډېر لوی نعمت دی چې انسان الله تعالی د وبو خوږی ورکړي دي کلوا واشربوا من رزق الله الله وی خوري اوس کوي مې رزق الله د الله تعالی د رزق نه ولا تعصوا او تاسو مکیږي فلار دی وسمه کې مفسدين فساد کوونکی فساد چې دغه هغه جوړاوه وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد دا د یو دویم عذاب ذکر کوي یو دویم سزا به دې طریقه باندې وا الله تعالی به دې ولشتنو تیار دغه خوراکونه را لېګل دیو نه شکر وکړل په دې باندې من قطعا صبر نشو کولای منګه پروت را ل پکار دي سبزی پکار دي دنیا او پیاز او دا اوږي وغیرہ را ل پکار دي چې موږ دې چکنه نه کوو نو الله جل شانه موسی علیه السلام او توحید الله بندگانو تیار نعمتونه ته ملاویږي او به د څه خوراک چې هغه غوخه د خواږه سيزونه ته ملاویږي او تاسو دا پرې دی او چې موږ له پیاز او د بوی سيزونه راکا نو ګور ځان د پاره فیصله غلطه وکړه خو اوس دا تاسو تیار نشي ملاویدل دا چې تاسو ته ملاویږي نو تاسو به د دې لپاره باقاعده ذمہداری با کوي او د دې لپاره به ذمہدارا کوي او دا په خپل باندې کړی تاسو ملاویږي نو دغه مهنت او مشقت تاسو په ایسه کې ولي کله شو الله تعالی په دغه کې اخته شو د قیامت د ورځې پورې ودی دغه شانه د دیونه مخ کې د بنی اسرائیل په حق کې نه کېدل نور ال د فرعونین چې وغه کېدل خو دیول الله تعالی خصوصي د نعمت ور کړو وإذ قلتم يا موسى کله چې ویل تاسو یا موسی علیہ السلام لن نصبر اجر من صبر نکو علی طعام واحد په یو قسم طعام باندې فدعوا لنا نو غواړه زموږ د پاره ربک د خپل ربنا یخرج لنا چې نو باسي زموږ د پاره مم بعد اسنه یتمت الارض چې را زرغونی من بقلها د ترکارینو نه لازمه کې را زرغونی کنه من بقلها د ترکارینو نه د سبزی نه دي وقصایها او د بادرنګونه وفومها او د وګینا وعدسها او نسکانونه عدس دالو نسکان او د مسور څومره قسمونه چې د دې او د یو شان د ټول بده کې راځي وبصلها او د پیازو د سمکینا د ټول ارسل الله ته چې را لراکی قال هغه تو ویل ډیر بیکار ځان د پاره غواړي نو اتستبدلون الذي آیا تاسو بدل کې اخلي هغه څه هو ادنا چې هغه ډیر بیکار دی بالذي په مقابله دا کې هو خیر چې هغه بهتره دی او غوړه دی تاسو الله تعالی ډیر بهترین خوراک درکړو به تو مصرن نو بیخي چې نقل لريږي به تو لاړ شي یو کو شي مصرن یو مصر ته یو خار ته لاړ شي مصر عام خارون ته یو یا ځنی مفسرین وای چې د مصر نه دغه خصوصي مصر مراد ده کوم چې وسم یادېږي دغه مصر ته ورشي فإن لكم یقینا اشتدي تاسو لپاره ما څه سال دوم تاسو غواړي وزربت عليهم الذله وزربت او اهل شولا په وسط شولا الله تعالی په دې باندې بالکل د دې سره مقرر شولا د دې سره په دې باندې مقرر شولا څه شي ذلت ذلت والمسكنه غریبی او خواري نو بني اسرائیل چې وسه دیږي نو موږ اکثر چې پیژنو د اسرائیل په نوم باندې پیژنو اسرائیل کنه نو سوال راځي چې ګوره الله تعالی وایي چې اسرائیل جنو د ذلیل یو ټول مربه غریبای کې او په محتاجۍ کې وي حالانکه اسرائیل په دنیا کې وسه ټول نه مالدار قومونه جن هغه په هغه کې حسابيږي په ټول خلکو باندې جن ملکونو باندې عمله کوي او ډېر عجیب دغه شروع کړی دي دا هو دي کنه نو به مفسرین دغه جواب کوي چې ګوره نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم غنا مالداری او د انسان د زړه سره د تعلق ساتي مالداری چې نه د انسان د زړه سره تعلق ساتي او یو سړی به په دنیا کې به تاسو ځان ډېر عزت لیدلی زمونږ نوم ډېر لیدلی یو سړی به غلب الله تعالی ډېر مال ورکړي خو هیڅ خوانه مزه وتی وانه ټول عمر به قلالش کی چې دومره می زیاته نه کړل او خپل هم جنو د خوان غریب ګر سړی به شول سر په خیرات علماء ورکړي ټول عمر د قشان ژوندۍ تیری نو دا اسرائیل هم جنو هغه اکثر د قشانې او د تبلیغ وال اکثر ملګرو نشته هغه موریدلی دي رحم الله جی صاحب جنو هغه اکثر د بار ملکونو ته
تشکیلونه شي نو هغه اکثر دا خبرې کوي هغه وي کله چې تاسو الته لاړ شئ نو د هغې هېڅ خوراک نشته دی ټول عمر چې دی نو دغه جوار او دا بیکاره څیزونه وي هغې نه چې معمولي شان څه اوګره شان او څه معمولي خوراکونه ځان له کوي هېڅ خوراک د هغې نه وي او دا کوم چې موږ ته به د میډیا او د ویډیوګانو په دغه کې ښیي نو دا صرف د یو څو بازارونه دي هغه موږ ته ښیي چې ګنه کې بس امریکایان او دې خلکو دا مزې وکړي حالانکې د هغو هېڅ خوراک نشته د لوږې نه مړه شولو خوړلی نه شي هغه پیدا دي په خپله دې باندې وانخیستله د زړه هغه مالداري نشته دی الله تعالی چې ورکړی دا مسلمان له ورکړی دا نو الله تعالی وایي په دې باندې دا د قیامت پورې دغه شانه وي وباء بغضب من الله او د یختشلو په غضب او غصه د الله تعالی کې د الله تعالی په غصه کې چې دین واقعي د یختشلو الله وایي د قیامت پورې بچدنو د الله تعالی په غصه کې د الله تعالی نه فرمانی کې دې چرته د الله تعالی دین به نشي رضا کېدل ځکه د ایمان نه قبلای او چې ایمان یې قبول کړلو نو به خو ورسته وس مختص نږدې به دې آیات را روان دي الله وایي چې کم یو ډېر ولم سره دي چې ایمان یې قبول کړلو به خو هغه غټلې ده ذالک دا بانهم زکدې چې کانوا یکفرون بیات الله کفر وکاو انکار وکاو د آیاتونو د الله تعالی نو یقتلون النبیین وجل به پیغمبران بغیر حق بنا حق باندې پیغمبران وجل دي بل سړی باندې بچنه څه اثر وکي ذالک دا پیغمبران چې وجل نو د دې وجنه چې اسو دینه پرمانی کوله وکانو ودیو یا تدون زیته به کاو د مخکینه چې نو دیو د زیته عادت و چې یو بل سره دښمنی او پتنه به یو بل سره نه کنو یو بل باندې ډېر سخت زیته کاو ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى دې ځکه دغه خطاب دی او ترغیب دی الله وی ګوره د سینه د چې یو سړی يهودي شو او نصراني شو او عیسائی شو یا بل یو دین کې اخته شولو نو ګنه کې دا بس تاوانی دی او بس قیامت پورې به دغه شانه نه تقطین تاوانی نه چې ایمان دی قبول کړو الله تعالی دی اومنلو او په دې دایره د اسلام کې داخل شولې کنه نو بس الله تعالی تا غټلې دا به کار یو سړی دی ان الذين یقینا هغه کسان امنو چې ایمان راوړل والذین واکسان هادو چې يهوديان دي او نصارا او نصارا دي والصابئین او د ستوره عبادت کوونکي من امن بالله چا چې ایمان وروړو په الله تعالی باندې او یوم الاخر او ورځ د آخرت باندې چا چې په الله باندې ایمان او ورځ د آخرت باندې ایمان او عامل صالح او نیک عمل کوي نو فلهم د دې لپاره اجر او اجر دې عند ربهم بنظر د دې باندې ولا خوف عليهم نبيره په دې باندې ولا هم يحزنون نبدي غمجني ولا هم يحزنون نبغمجني او د انسان د وسنۍ زمانہ کې چې هغه د ټولو نه خطرناک او لوی مرض هغه د حزن او د غم دی غم او مصیبت چې د انسان د ډېر لوی نقصان رسوي او ډاکټران چې په دې باندې څومره تحقیق کوي بلکې نبی له صلوات والسلام جنو هغه خپل باندې وایي چې نبی له صلوات والسلام وایي کم یو سړی چې هغه د ورځې داسې دعا کوي چې الله اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن یا الله ما وساتې د غمونو نه او د پریشانیو نه په ورځ کې دا کم از کم لزل وایي نو دې انسان له الله تعالی د خوشحالۍ ژوندۍ ورکړي څومره لنډه مختصره دعا اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن دا دوه ټکي خو ته وایې وکړه اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن بیا چې نور مشکلات دته واعوذ بك من الجبن والبخل یا الله د بخل کنجوسۍ او د نور دغه سره راغلي واعوذ بك من العجز والكسل واعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال لخو دعاګانې دي څومره بس ټکی زیته هغه بوتانوي چې ګوړه خوګوا ګوړه زیته وا شربت خوږي کنه تخشن سمتل کوي نو چې څومره بس به دعاګانې غواړه کنه څومره زړه غواړي خو چې تا ټینشن دی او مشکلات د دې کنه نبی اسلامي ته دا دعا وي چې الله وینه او د الهم والحزن دا ډېر لوی مصیبت دی او بالکل دا دعا چې ابو امامه رضی الله تعالی عنہ هغه جمعات کې ناس دا حدیث بالکل او نبی رسول الله براله ول دا ولی ول الله پیغمبر پریشان مو ټینشنونه او مصیبتونه راګر کړي ما هغه ورته د یو عمل نه کوم چې الله تعالی دې اخلاص کې هغه الله پیغمبر خطا ناسمه والنبي الاسلام دا دعا ته خذ الله من يعوذ بك من الهم والحزن ويعوذ بك من العجز والكسل يلا د سستینه می وساتي سړی سستم دي روزه کې خطرناک مرض دادې نو سر نه سړی پروت او به غرمه کې دنو زورونو باندې مانزه طرفات دا غینه بعد به جن پروتي پرون اول پرون تاسو هغه حامد خبره کوله ول موږ په کالج کې وو او یو مرګره او هغه پروت تر دې پورې ما زیګر موږ ولا پاس او ما زیګر او چې ټیم یو کته چې خو نیمه غنټه پاتې روزه ماتې ده موږ چې سملنو سو چې بالکل اذان وکړو ول مارا پاس دا غټ مصیبت د لوی بیماری د انسان د پردا نه ده لوی مصیبت نو د الله نه چې دغه دعاګانې غواړي چې الله دې سستین او د دې مرزونه وساتي غمونه کنه
او موږ د جن هغه ډېر ټینشنونه دادي چې د خپل ترزوی چې ترقی وکړم په هغه باندې موږ خپه چې دا اوس دا شي زوی د دې چې ترقی وکړل او چې بل گاونډي وکړل ام باغ باندې خپونه خو به ان شاء الله د ځان له مستقله موضوع ده خو الله تعالی وایي د انسان د پاره چې کله صحیح ایمان راوړل او عمل صالح کول نه کومونه کول ولا خوف علیهم ولا هم يحزنون نو بغم نو د دې به نه انټنشنونه او نه به تیارې چې کنه کې سبا کیږي واذا خذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون د دې زنا یو څو دله د يهود او نصارا ذکر کوي الله تعالی دا غي خباستونه ذکر کوي درې خباستونه به ذکر کوي الله تعالی د دې مشران چې دنو نیکونه هغه کې دا خباستونه او د دې نیکونه تقشن خراب خلکو او یو څو ډلې به د موجوده 15 ډلې به د موجوده خلکو ذکر کوي چې دیو به د سیول مونږ بس جنتین او نور څوک جنت نه شي لکه دا مرز وسم جنب دنیا کې عام شوی دی چې کم ډلې لا ورځي کړو بس دیو بنواله خو دیو بنواله دي او بل دی دا بالکل چټ چټا چې نو دغه دي مسلمانان دي او د بس چې نو مونږ کېږي او دغه دی دین نو وتري څوک چې دغه چې بل خلوار لري هغه خپل ځان دغه مسلمان ثابت یو ټول دنیا چې هغه کافر کېد الله بندا نبی رسول الله سلام او د صحابه خدا طریقه وا هغه به چې چانه یو د اسلام یو ټکی قدر واورید کنه یو ټکی نو قبول دغه مسلمان دي ډېر خوشاله دل به وته ډېر مینه محبت به وسکول او مونږ چې یو انسان کې شل کارونه بلکې سل کارونه جدنو یو کم سل کارونه کې خمینو او یو کار به دغه ور ډایرکټ د کوپر پتو لګو دا خود سي دا خود سي نو دا بالکل ځان ځنی خلکو هغه ټیکداران د اسلام د ځانه جوړ کړی دي چې څوک او غواړي هغه په اسلام کې داخله څوک نو دغه مصیبت چې هغه الله تعالی په يهودو کې مو ځان به صرف جنتین ثابتول او نور اچاته هغه خبره نه کوله نو شپږ ډلې باندې دیو ذکر کوي دا د دې لپاره چې مسلمان وګوره تر دې نه ځان وساته چرته د ستنه شي چې صرف ځان نه دیوبند ټیکدار او د ځان د اسلام ټیکدار جوړ کړي او نور خلک چنو څوک غواړي داخله څوک غواړي هغه چې دنه هغه وباسي دي د سینې د پکار بلکې مسلمان بشن هغه د مسلمانانو سره رحم دلی بلکې د کافرو سره باغ شنو رحم دلی کوي چې هغه په اسلام کې داخلي او سره متاثر شي چې ته مسلمانان د دین نه خارجه نو کافر به سره متاثر شي وای اخذنا میثاقکم اولنې خبره شنو هغه دا خباثت د دیو چې د الله تعالی سره بالکل مخامخ عهد او لوز کړو او په هغه باندې ټینګ نشلو الله تعالی به ځنه هغه د کوه تور مقام باندې شنو التف هغه باندې الله تعالی جل شانه د کوه تور هغه غر چې نو الله تعالی به باندې راپورته کړو او دې ته ویل چې الله تعالی ول زما احکامات تاسو منئ دی ویل بالکل منلم دي چې کله دې غر معمولی شانه پورته شو دی ویل بالکل موږ منل ته تیار نیو نو الله تعالی وی ډایرکټ د الله تعالی لوزونه مات کړی دی وای اذا خدنا میثاقکم کلام چې الله تعالی وی واخصلو کلک لوز تاسو نه مضبوط لوز مې الله تعالی وی تاسو نه اخیسته ورفعنا او پورته کړی مې فوقکم تاسو د پاسه تاسو نه تور غر د تور خذو الله تعالی متدا ویلو چې خذوونه سیما ساتیناکم چې ما درکړی تاسو په قوت طاقت سره تاسو مې چې درکړی دي کنه په دې معنی عمل وکړي او دا عملی زندګۍ کې راولي نو واذكروا ما فيه او یاد کې هغه چې بده کې لعلکم دې لپاره تتقون چې تاسو بچ شئ الله تعالی وې دا څه دي کنه بده کې دا یاد کوي بده کې سوچ فکر وکړي استم الله تعالی تاسو چې نو کامیاب کیو د ټول دنیا خیرونه تاسو درکې ثم تولیتم بالکل دا مسله ده او ورس ان شاء الله بده لا اکراه فی الدین دغه کې دا مسله را روانه ده خو زموږ کې مې وکړو ګوره یو اکراه فی الدین دا چې یو سړی د هغه په دین کې داخل شوی دی او ته چې شاه مسلمان شګنه په دین کې څوک بزور باندې نشي داخله ولې صحیح ولا او بل رسل دنو هغه احکامات منل دي چې تا احکام دین دی منل دي کلمه دی ویل دا نو ته اوس خاموس کې کوم نه کوي نبی رسول الله وي بچی دې موږ نه کوي ووا صحیح ولا او نور د احکامات دي تر دې پورې چې علما کرام چې یو سړی دی هغه دغه نه کوي دا زکات نه ورکي زکات نو اسلامي حکومت له بالکل دا بکار دي چې هغه سره جیل ته واچي دا کنه چې نو توبګاری کې ابوبکر رضی الله تعالی عنہ جنو دا خبر عملی کړی و هغه ته ویل کول نبی رسول الله له زکات ورکول او مال وسنره کې زکات او وی چې زکات په دین کې نشته دي نو بالکل سبب دې باندې جنو قتال کوم او جنگ سره دې باندې کوم نو یو دین منلو کې یو چې نورسته په هغه کې لکه اوس
پاکستان کې مثلا یا بل اسلامي ملک دی پای کې هندوان اوسېږي قصور کې دی اوسېږي نبی رسول الله داغه لپاره وایي چې یو کافر دی اسلامي ملک کې اوسېږي او دغه ته چا نقصان ورسولو یی مړ کړلو دسې ګناه ده پکې لکه صحیح مسلمان یې وجلای دومره سخت احکامات الله تعالی داغه لپاره بیان کړی دي واغه الا چې هغه دین نه منل بالکل دی اوسېږي خو چې کله د یو طرف ته دین منل نه دي او بل طرف ته جنو دین خلاف کول دین خلاف کینو به بالکل امریکایان او دغه خلک شي کنه او مسلمانان وشدي نو داخې سبب جنو جهاد ده واغه وجل به زور باندې جنو خو اسلام قبول کړو صحیح او کنو به وجل داغه ثم تولیتم الله وی تاسو اوریدلې من بعد ذلك پس دینل فلولا فضل الله کو چرته نه فضل الله تعالی علیکم تاسو باندې ورحمت او رحمت الله تعالی لکنتم من الخاسرین تاسو بشو من الخاسرین توانیاننا ولقد علمتم الذين دا یو بل خواصت داغه د مشرانو ذکر کړي چې ګوره د دې مشرانو هغه د الله تعالی په احکاماتو کې هله کولې باندې چلونه الله تعالی وتجدنو دا ویلو چې تاسو ممیان کار نه کوئ څومره معمولی خبره او تاسو بس کار مکوئ خو په هغه باندې ورو امتحان زیاتېدلو لکه یو سړی د اغل الله تعالی مال نه ورکړي کنه لکه من ځنې وخت د سوچونه ځنې خلک کوي کومه الله تعالی مال لا کو کنه زبر زکات ورکوم زکات لا ستوي زبر جن خیراتونه کوم دا وکوم کنه او چې به سړی کله ورو پیسې زیاتېږي نو به ورو هغه مینه محبت چې نو د زیاتېږي امتحان په الله تعالی زیاتې کنه چې تاسو د ویلو زبر ورکوم اوس مو کراشه نو به ورو مال زیاتېږي به هغه باندې جن کروڑا او دغه شي او په کال باندې جن هغه 50 لک او 200 لک روپۍ زکات به راځي خو به خامخا د انسان زړه به درک کنه امتحان یې کنه د الله طرف نه چې امتحان نه نو بیا سړی کار اساني خو پاغه باندې د قشان امتحان شلو میان منی سي بیرو روز هغه کار سختېدل چې نور ورځ کې میان نو بدغه ورځ چې کوم د خیالي ورځ وا د هفته ورځ په هغه ورځ باندې ډېر زیاتو نو الله تعالی په امتحان دغه راوستلو هغه بدغه ورځ باندې کار شروع کړو الله تعالی هغه نه شادوغان مې دي جوړ کړلو هغه مې د ټول عالم او د خلکو د پاره مې جنو یو یادګار وګرځولو ولقد علمتم الذين الله وی تاسو ته معلوم دی او پیژنې تاسو هغه سانیه ته چې هغه زیاته کړو من کوم تاسو نه په سبب د ورځ د خیری کې يهود ته تاسو بالکل پیژنې ها فقلنا لهم منګ ویني واقع تكون شيء قراتن شادوغان خاصين ذلیلا بد ذلیلا او ځنی مفسرین وی قطاده رحمه الله یو امام دی هغه وی د دې د مشرانو نه جنو خنزیران جوړ شي او کشرانی چې کومونه دغه نه شادوغان جوړ شي خاصين فجعلناها منغو ګر سواله واقعا دا واقعا نکالا عبرت لما دا غشا د پاره بین یدیها چې دغه تنزیو دغه وخت کې کم خلک موجود کنه او ما خلف واقع چې رستو د دینه د دینه چې کوم رست خلک را روانو دا ټول نشدنو الله تعالی مولا عبرت وګرځاو دا کورونه شادي دا علاقه د چا ده یره دې کې د خلکو سیدل واقع د سینا پرمانی کوله او د څه کار وکړو د څه وکړو اخر دین الله تعالی شادوګان دا ډېر وخت پورې جنا کورونه خو د سينورانی کنه ټول نصيحت او ما خلف او موعظه او نصيحت دلت لاوی للمتقین د بار د پرهیزګارانو نو پرهیزګار سره چې کله زګوناته سوچ فکر ذکرونه د ځنې کارونه مخ ته راوځي سینه الله تعالی نه جنو شادوران الله تعالی جوړه کې الله تعالی مخ دې هغه مسخنه کی وإذ قال موسى لقوم ان الله يأمركم ان تذبحوا بقره دا یو غټه مساله ده د بقره او د غوا علالول نو ګوره مخ کې مختصر شان د څه واقعا راغلی و چې دیو د څخه عبادت کړو د څخه عبادت چې دیو کړو نو دیو په زړه کې شته نو هغه څخه به موسی عليه السلام وروسته واقعات را روان دي چې موسی عليه السلام هغه ټوکړه کله و بلکې سوي او دریاب ته گزارل او هغه څخه مخه تجدنو دیو دغه وشلو ګڼ ور شلو مات شلو نو هغه ته پته ولګي د خو هیڅ شنه شي کولای خو موږ بغیر ته باندې خو به ام چې نو ځنې وخت کې د دیو بجنه هغه تعظیم بزړه کې وو الله جل شانو دا تعظیم د ختمولو د پاره دیو ته حکم وکړلو چې تاسو یو غوا علاله کوي خدا غوا د علاله وخت د علاله ول په وخت کې ځنه الله تعالی د سی واقعا را وصله د عبرت د پاره چې یو سړی هغه خپل تر مړکلو او د دې لپاره مړکلو چې دا چې مرشي کنه بچي اسم نشته دي او زبې استجنه دا ټول ارث برته زمکه او د څومره چې د دونه چې نو دا برته ملایو شي سو کوی چې هغه لور وو دا غد حاصلول لپاره هغه ول نه ورکوله بهرحال مختصر منګه دومره وو چې هغه مړکلو او مړ صرف نه کړو بلکې بل چا محله له وړو چالاکی وکړل دا زماتره دی وجلې ال دې گزار کړلو نو په دغه وخت الله تعالی حکم وکړو چې دا غوا خواله لول دي دغه غوا تاسو علاله کوي او د دې غوا یو اندام راوالي ځنی مفسرین وایي
دوه تفسیرونه ان شاء الله ذکر کوي. ځینې مفسرین وایي چې د غوا یو اندام راوالي موسی علیه السلام ویل او په دې باندې دا مړی وایي سم دا مړی راژوندې شي او تاسو به جن هغه سړی وخت چې چا وجلې هغه دغه شان وشول او هغه سړی په دې باندې وهلو هغه راژوندې شو. خو زمونږ استادان او اکثر مفسرین هغه دا خبره کوي چې دا خبره دومره غوړنده ځکه چې د دې غوا په یو اندام باندې دا مړی او هغه راژوندې شو. دا خو د غوا ډېر غټ کرامت کار شو. غوا کې دومره کمال شته دا خو د يهودو به خدا هغه سره مینه محبت زیاتېدلو. نو ښه خبره ده چې دا د مړی واقع جره غزان لوا دا مړی چې کوم ځای کې شوی دی نو مفسرین وایي دا دا مطلب شروع چې د مړی یو اندام راواله او تاسو بجنه دا مړی ووي لکه مثلا د الله سره راواله د سبي دا مړی ووي د سي مړی نه باندې هغه به راځوندې شي او تاسو بجنه دا خبره وکړي دغه شان وشوله او هغه خپل وراره جن خو د دې پلاني وجرې ما او استجنه الله تعالی خبره واغلانجه ختمه کړ ځکه دین او قومونه لانجه جوړېدل او دغه الله تعالی چې هغه ته حکم کړو تاسو غوا لاله کوي. خو په اخر کې به یو ټکی وای چې قریب نه و چې دیو دا غوا الاله کړی وي. نو ان شاء الله ټکی به وای چې دیو څه وجه و چې دیو دا غوا نه الاله ولا وزړې نه کېدل. نو هغه ان شاء الله په اخر کې د شکل ورسېږي دا به. و اذ قال موسی کله چې ویل موسی علیه السلام لقوم خپل قوم بین الله یامرکم یقینا الله تعالی حکم کوي تاسو ان تذبحوا بقره تاسو الاله کوي وغوا تاسو غوا الاله کوي. قالوا اغوال اتتخذنا ایتمنګنیسی حزوان بټو قبانه تراسه ټوکی کې مسخري به کوس غواله لول ته صورت ده. نو موسی علیہ السلام ته ویل قال موسی علیہ السلام ویل اعوذ بالله پناه غوړم الله تعالی پورې نه کول چې شمل الجاهلین د ناپوهنه. علماء کرام وی چې جاهل خلک جن وقت ډېر ټوکی او مسخري جن وقت اکثر دغه جاهل خلک کوي. او نبی علیہ السلام فرمای چې ډېر خطرناک دی هغه سړی ډېر سخت سزا ده هغه سړی د پاره ده چې هغه د خلکو د خندولو لپاره جن هغه دروغ وي. خلک د لپاره صرف دروغ وي چې د خلک رب سي وخاندي کنه پلاني خود شر وکړو پلاني شر وکړو ټول بس جن خلک نه سي وخاندي او بس خاندي. نبی اسلام دا ډېر خطرناک سړی دی او د جاهلانو خلکو جن هغه د صفت دی. او ځینې علماء کرامو دام ذکر کړي په دې ذکر کوي کنه چې کوم یو سړی هغه ډېر مسخري کوي او ډېر ټوک کوي اکثر د سړی کې جاهل ډېر زیات او کم سړی چې د خزو مجلس کې ډیر زیات کینی کنه د خزو مجلس کې د خزو سکینی هغه کو به ارڅوږي کو خوین دي لکه د سینې یو خو پردیو سکینه اصله خو ډیره سخت ګناه ده پردوس خزو سکینه اصل خو د خپل سم ډیر زیات کینه اصل اکثر د ځینې خلکو دغه عادت دي کنه لکه مثلا ضروري او نیا او مور او دا لکه یو خو دغه حقدار ته سکینه کنه خو ډیر زیات دغه سکینه اصل دا والله علم. علماء کرام لیکلي دي چې بس دا انسان اکثر انسان کې جهالت ډیر زیاتې بدا. نو موسی علیه السلام ته وی چې ګوره دا د تعلیم وخت دی تعلیم وخت دی. نو تعلیم وخت کې هغه څوک د جهالت خبره نه کوي چې زه تاسو ټوکی و مو مسخري ته کوم دا تاسو تعلیم کوم کنه او دین د بیانوم تورات د بیانوم او تاسو ما ته وی چې نه ټوکی کې زه ټوکی نه کوم بلکې تاسو تعلیم در کوم. اعوذ بالله پناه غواړم په الله پورې انا اكون من الجاهلين جز شم د جاهلین د ناپوه خلقونه. قالوا واسغو جدنو سوالونه شروع کړو. ځنې سړي جن هغه سوالونه ته وسونه شي نه دا څنګه چل او د څنګه چل دی موبایل کې یو ویډیو مته روز کې کتله یو سړی د ډېر څه ته وسونه کوي او پولیس ته وای کارت راواله. نو هغه وای کم کارت راواله وای دا کارت راواله مکو انګلیش والا کارت راواله کو بل کارت راواله مکو دا کارت راواله. نو هغه اصلي راواله کو نقل او سټیټ راواله مړه هغه پولیس والا چې غریب متوي بس وای ځا جړا شي وته وای ځا پرېدا. نو دیم چې نو د قشان سوالونه شروع کړل. حدیث کې راځي نبی اسلام وای کو شرط دیو یو غام الاله کړی وي بس موسی علیہ السلام ته ویل غواله لکه دیو غواره وسته او خسته او بس الاله کړی وي. نو استمر دیو نه کافي شی او الله تعالی ته کوم حکم کړو بالکل هغه ولا کافي خو دی ویل کم څنګه غوا دا څنګه دا اخر دا چې زنو روایتو کې راځي چې دیو ته هغه غوا چې میلاو شنه ډېر زیات قیمت بلکې په صادر کې ولژن روپۍ ویوړل هغه غوا ته میلاو شنه نو ډېر نقصان ته بده کې ورسېد ډېر وخت مګ دې شو ډېر په تکلیف باندې شروع. خو بس چې د الله تعالی څنګه حکم دی هغه باغې باندې عمل کول پکار دي. او یو حدیث کې راځي نبی اسلام فرمایي ګوره د الله بندگانو نبی اسلام وایي چې کم یو حکم د الله تعالی کړی دی پاغي باندې تاسو عمل وکړئ او کم یو خبره چې الله تعالی نه د بیان کړي نو ګوره دا د الله رحمت دی په تاسو باندې د الله تعالی رحم دی چې بس دا نه بیان کړي د سینې د جګنه تعالی د الله تعالی دا خبره یې راشوي ده بلکې دا د الله تعالی رحمت دی په تاسو باندې غي نه د بیان کړي پاغي کې بس نور چون جرام کو عمل په قدر کما. و اذ قال موسی لقومه قالوا
هغه ول ادعو لنا او غواړه زموږ د پاره ربک د خپل رب نه یبین لنا چې بیان کې موږ ته ما هي څه دا غوا قال موسی السلام ته ویل انه یقینا شان یقول وای الله تعالی انها بقره یقینا دای وغوادا لا فارز نبډیدا لا فارز نزړه دا ولا بکر نوړه دا بکر کچې دا نبی ځوانه کنه بکر هغه دا وای عوانن درمیانه د بین ذالک په مند دي کې ففعلوا كما ستؤمرون تاسو حکم کولای شي بش څه حکم ته کولای شي یو سخندر غواره ولې سي استعلاله کوي قالوا هغه به ته بسونه شروع کړو ادعو لنا او غواړه زموږ د پاره ربک خپل رب نه یبین لنا چې بیان کې موږ ته مالو نو څه دی رنگ دي قال موسی السلام ته ویل انه یقینا شان دا دی یقول وای الله تعالی ان بقره یقینا دای وقادا صفراء او تک زیړه ده فاقع لونها خالص د رنگ د تسر الناظرین خوشاله کتون کولرا تسر الناظرین د زیړ رنگ علماء کرام د یو رنگ دی چې د سړی ګور نه سړی خوشالي کوي ځنه وخت د تور رنگ او د ځنه رنگونه چې کله سړی د ګور نو د سړی جن هغه تنګي شانه نو تسر الناظرین د زیړ رنگ کې د خصوصیت شته قالوا دعوا لنا اخیرنه سوال وکړو لو بده کې یو خصوصي ټکی و نبی رسول الله وي چې ان شاء الله یو کدا ان شاء الله نه وینو د قیامت د ورځې پورې بچانو دیونه پیدا کړي قالو دی ویلو دعوا لنا غواړه زمونږ د پاره د خپل رب نه یبین لنا چې موږ بیان کې موږ ته ما هي جسد دا غوین البقره یقینا دا غوا تشابه علینا غړ وړ شوی دا موږ باندې غړ وړ شوی دا موږ باندې وان ان شاء الله او یقینا منګه کوچري غوړې الله تعالی مهتدون مندون کې بشو هدایت مندون کې معنی دلته نه د بکار بلکې مهتدون مندون کې بشو څه شي لره دی غواله قال غو دویل انه یقینا شان ده یقول وای الله تعالی ان بقره یقینا دای وقعد لا ذلول چې نه د جودي شوی ذلول چې دنو اخا استعمال شوده ته وي استعمال شوده کنه کاریدلې او مخکبه دغه قلبه چې کما به کنه قلبه وته ویل کنه دا او ایو به چې کوله نو هغه لپاره به کما غویان به غوته راول نو هغه به څو ورځې دا کول ټریننګ کول به کنه او به چې هغه کله به هغه باندې ایو شی ونه دا غي دا ولي او دا دغه مجنو دې به هغه لرګي سوري دی نو هغه تم ذلول وای کاریدل سولیدل دې دا زین چې سولیدل لا ذلول نو دا غوا چې کما ده کنه دا بالکل دغه شان نه ده نه جوتی ده تثير الارض چې اړې زمکا ولا تسقي الحرث نو بکی فصل ارد د پاره خلکو مخکې د استعمال ولا چې وب به باقي باندې راخي جوړي او وسخه بدل د علاقو کې نشته خو دا غي خیل اثر سره موبایل کې یوټیوب لداور کې کنه بالکل متا ته وخی چې ارد څنګه یو د ټولر سره مسلمتون روغه جوړه د لا شی ته فیا نشته صدا پدې کې قالوا هو الان جئت بالحق وسد بالصي الان وسجئت راتله وک بالحق په خبره باندې بالحق پورا بیان باندې اوس دې پورا خبره موږ ته وکړه بس موږ سر په وس خلاف شلو فذبحوها الا لیکړه خو ما کاو دی فعلون نو دینس دی يفعلون چې دا کار کړي وي فذبحوها نو ګور دلته دوټی کې دي فذبحوها الا لیکړه خو ما کاو قریب نو چې کړي وي کول نه خو یې وکړه نو دا څه د وجنه نو یا خو ځنې علماء کرام دا په دې وجه باندې چې د دې قیمت مخکې چې موږ څنګه ویلو چې د دې قیمت ډېر زیات او یو روایت کې راغلی دی هغه روایت اگر چې کمزور شانه دی خو استدلال دی علماء کرام کوي چې یو الکو د کونډه خزه او دغه یو زویو او دغه یو زوی چې هغه یو غوا او هغه چې نو ډېره نازولي غوا او هغه تفصیل هغه د پاره دی خو دې به ورغلو چې موږ له غواره کوله نه ورکول او ته ویل چې الله بل زدا غوا درکم چې تاسو مال د دې غوا د سرمن چې د دروبونه بالکل ډکه کوي مال راوړي زبل د غوا در کوم خو چې بس دا وګو ضرورت دې چلو ټول په شریک باندې چاندا وکړه او دغه هغه ضرورت یې پوره کړو هغه روپې ولا مخارج لري نو وما کاو دا کار وکړو لو وما کاو قریبا نو چې کړه ځکه ډېر غړ خرچه به راتله او دویم دا دی فذبحوها الا لیکړه خو ما کاو فنون قریبا نو چې دیو دا کار کړی وي څه وجه ده نو مفسرین وای وجه دا چې دیو دا کار په خپل باندې کړو روسه د مړی دا قصه راځي کنه دیو دا مړ په خپل باندې کړو دی ویلو چې دا خدای مړ من کړي دا خو د خشان علالکو دا خو زمونږ د شراب کار شي د خپل باندې من کړي چون شراب کوله څنګه غوا د توري مولوی صاحب نسم د بوسو دا خو څنګه رسنی شپ کې گیر شو هغه پوس کول مقصد نه خپل هغه شرم پټول مقصد نو د دې د وجه نه چون شرای کوله او خبره نه ښکارا کوله او فذبحوها وما كادوا يفعلون بس د الله په حکم کې دا ټال مټولې کول نو د دې د وجه نه الله خبر ام لګه سخت کړله واذ قتلتم نفسا دا غبل خبره ده چې دیو دا
نفس یو انسان وجلو او به باغې کې چې اختلاف کول او لانجه کول ول د تا وجل بل تا وجل وې قتلتم نفسا کله چې وجل تاسو نفسا یو نفسا فدارتم فيها تاسو اختلاف کوو پای کا والله تعالی مخرج النسل کلمه اصلا كنتم تكتمون تاسو پټوي تاسو کوم خبره پټوي لطلب زیرو باسم فقلنا من ویل اضربوه دلته قدوم علیکم اضربوه او وای دا مړه به بعضها په بعضی سره دی غوابانی دلته دا معنی به د سکه به بعضها په بعضی سره دی غوابانی او کدا بل معنی کو به هم نقشانه صحیح کیږي فقلنا من ویل اضربوه او وای دا مړه به بعضها په بعضی سره دی مړی باندې د انسان د بعضی سره والو دا پیوي کذالک نو هغه چې وای ستاره ژوند شو الله وی ګوره چې دا سره مې را ژوند کړو کذالک د قرنګ یحیی الله الموتى راجوندې کوي بل تعالی مړي د قیامت ورځ باندې ويريكم آیات یو خی تاسو خپلینه خلالکم دې لپاره تعقل او تاسو عقل نه کار واخلې سوچ او فکر وکړئ تدبر او فکر بده کې وکړي چې ګور الله تعالی دا مړی راجوندې کو زو تخشن ما عمر راجوندې کوي نو لہذا د غلط کارونه توبه کا او ګناونه پرېدا خو ثم قصد قلوبکم دا پنځه ډلې برسته ذکر کوي چې دیو پنځه ډلې خدا پنځه ډلې ولې جوړې شوې نو داخې د پر علت دا دی الله و چې دیو د زړه سخت شي او چې کم سړی زړه سخت دی هغه کې چې نو اکثر ډېر نقصانونه پیدا کیږي او د زړه د نرموالي د لپاره علماء کرامو ډېر طریقې ذکر کړي چې انسان زړه څنګه نرميږي نو یو باغې کې دا چې سړی جنازو له حاضرې کوي جنازو له زړه دغه انسان له بل تر جنو زړه نرموالي نصیب کوي بل چې کم سړی ادرې لسی قبرونه کې ګرځي لکه خپلوان خاص کر او هغه کې سوچو چې لکه تا زمونږ ورور چې دی دا زمونږ پلار دا زمونږ کاکا دا خو زمای چې دی خو زمکه باندې ځان وجلو او دې پلانې چې به ځان وجلو او چې نن دا تل د دقشان پور دی نو دقشان بزم زمانه دې باندې انسان زړه نرميږي دغه شان نور اسباب د قران تلاوت کول دي د الله تعالی ذکر کول دي او ډیر زیات استغفار ویل په دې باندې د انسان چې نو هغه زړه نرميږي د الله تعالی ذکر کول په ځان لوالي ذکر نو په دې باندې د انسان زړه نرميږي او د انسان زړه چې سخت شي دا د انسان د بدبختی لپاره ډیره سخت غټه علامه ده ثم قصد قلوبکم الله تعالی وی به سخت شروع زنه ساسو باندې ذالک پس دینا فهي نو دا شروع کل حجاره دی په شان د غټو باندې او اشد بلکې زیات قسوتن بکلکوالی کې غټي څومره سخت دی الله تعالی وی د غټو نه ام دا ډیر سخت شری وس د غټو یو دوه مثالونه ذکر کوي ګوره ځنی غټي الله تعالی وی د سړي چې هغه غټي ماده شنو استداخینه وبروز خو بس صرف نه بلکې داخله جن سمي ولي روانش دغه شان الله تعالی اے مسلمان تم ځان لګ د خیر ول انسان جوړ کا ته دومره شه چې خلکو ته ډیر زیات خیر ورسوه په تبلیغ کې وځه پاره کې چې خلکو ته خیر ورسوه دغه شان خپل بچو باندې چې علم وکا دین بزدکا نو دا ستا خیر دی کنه غستا بچی به چې نو به سبا نور ته نور ته نو دا ستا لپاره چې د نهر په مثال باندې شول او کو دغه نشي کوله نو بده کې د خبره ته علماء کرام اشاره ده چې کو دومره پیدا نشي رسول نو معمولی شانه ولا او نالی شنو هغه عمر کار خوشي کوله هغه عمر خیر خلکو ته شي رسول یو دوه پټي خو باندې چرته وبشي کنه یو دوه کورون د بسانه چرته خیر ورسیږي کنه او کو چرته هغه نشي کوله نو خپل ځان کې تبدیلی راولي چې خپل ځان کې تعجزي راولي خپل ځان کې تبدیلی راولي نو دغه خوشي کوله نو دا د غټو په طریقه باندې بیانې لکه ځنی غټي دانش دا غیر سمي ولي روان شي او ځنی غټي دي سي چې دا غینه معمولی وب روان شي او ځنی غټي دي دا چې وبت نه روانيږي خیر خو ته نه روانيږي خو د الله تعالی د یری نشر هغه راغړي وان من الحجاره او یقینا بعض د غټو ناغه دي لما يتفجروا هغه دي يتفجروا چې روان شي منو داخله نهار ولي د الله تعالی د یری نه وان منها او یقینا بعض د غټو نه لما هغه دي شققوا چې هغه وشي فيخرج منه الماء نوروزي داخله وبو وان منها او یقینا بعض لکټو نه لما غدی یهبتو من خشیت الله چا غرار غړي من خشیت الله د الله د يرینا د الله د يرینا بغټ څنګه غرار غړي نو دا زمونږ یو استادو تقریبا موږ په پنځم کې وو منډه کې بوډا مولوی صاحب او تمنګ وا بوډا استادجی هغه با یو دیس د بچ کله هغه ورسېد نو دا خبره به کول سکول کې ترجمه پیریډ موږ سره نو هغه ویل زه په یو ځکه څه زی یادونه ویل هغه ذکر روانو مو د شپې ول ځان روانو ما غره کې ویل روانو ما ویل یو دم چې نو ګړ ویل نور غړي دي ورزه خو اول کې ویل غره کې پیران دي کنه سړی راول د سيري او هغه ډایرکټ می سوچ لاړ دي آیات ته می سوچ لاړ چې ځنی وخت د الله تعالی د یری نشر ام غټي راغړي نو بالکل میزان دا کو چې پیران څه شي نو دغه سوچ مو کو چې د الله تعالی د یری نه غټي راغړي او دا پیران نشته نو
يهبط من خشيه الله د الله تعالی د یری نم ګټه سره وکړار غړي د الله تعالی دومره خزان وکړه ځان کې خواجزی را ولا الله تعالی ته خلک عاجزي وکړه وما الله نه الله تعالی بغافل خبر عما دا سره تعملون تاسو کوي الله تعالی نه خبرن دي کته ناروا کارونه کې کنه الله تعالی زدينه ما کته موبایل ته ناس غلط سيزونه ګور الله تعالی زده باندې شته خبرداري افتطمعون يؤمنونكم دي زنه پنځړه نه دی بیانې اولنې ډله الله تعالی وی ګوره په دیو کې د سړلې دي چې دیو با قران د الله تعالی چې کوم کتاب او تورات هغه به واوریدلو او بالکل سم به پیښ شو چې د خدا مطلب دی استبا وتزنی خلق رااله چې نمونه څه د کې دا مطلب دی او بالکل دا نو استبا وتزنی هغه مطلب بدل کړو نو الله تعالی به کې دا غټ خطرناک نقصانو چې د کتاب د الله تعالی د کتاب معنی به څنګه هغه بدلولې نو الله تعالی دا خطرناک عمل به يهودو کې وځ د غشانه دی او نبی رسول الله باغې باندې څه تجربه کړې و افتطمعون آیات تاسو تمل رأي أن يؤمنوا لكم جدي بس تاسو خبروا مني وقد كانوا يقينا وفريق ودل منهم دديون يسمعون كلام الله شوريدو به كلام دل تعالى ثم يحرفونه ببعيك تحريف كولو بعيك تبديل كولا من بعد ما پس داغنا عقلوا جديو بيشلو ديو بخبيشلو وهم يعلمون ودي بدل جدا غنانا كم وتقطع وإذا غنانا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا دویم دل ديو بیانې چې هغه دیو کې د يهودو کې ام منافقان الله تعالی وشته چې کله د نبی رسول الله خوا د ورانو ازن يهودي کې بچي يهود ساده سیده ساده خلق بو هغه به صحابه کرامو ته الکه غرش ته خبره تاسو کوي چې زکات ورکوي موز کوي صدقه ورکوي خلکو باندې سلام اخو نبی رسول الله صحابه وو ته بالکل موږ دا خو زمونږ دین دی اخو الله باندې دا خو زمونږ دین دا خو زمونږ خبره یو ده خبره به هغه ته وکړي چې کله مخبل ال د مرګور خو لاله هغه ته به وایي چې دا خو د نبی رسول الله صحابه کرامو دا خو د خبره کوي هغه ته ویل اې د الله بندګانو بل ورځ دلته دا غو مکه د شخص خبره ونه کې زمونږ او تاسو دین یو شی دی ولولي الوجد دا د قیامت ورځ باندې به دی الله تعالی په دربار کې وایي چې یا الله د پلانې سړی راغلی او موږ ته چې نو د ویلو چې دا تاسو دین بالکل حق دی په الله تعالی په دربار کې موږ په قیامت ورځ باندې زمونږ باندې بسې موږ الله ته چې الله موږ نو خبر او موږ نو خبر نو کو تاسو د دې وسوي وایي الله تعالی دا سجيبه خلق دی الله تعالی صاحب دې خبره باندې ته چې کوم خبره کې باندې ولې څنګه نه پیغام الله په دې باندې امز پیغام دا دوکي زما سره مکاو و اذا لقوا الذين کله چې ملاو شي دا کسانو سلام نو چې مان راوړې قالو دی وای آمنا من ایمان دا ور دی وای داخلا کله چې ځان لشي بعضو دین اله بعض د بعض سره قالو دا مشران وای د کشران ته اتحدثونهم ایتاسو خبر ورکوي د مسلمانانو ته بما پاسمانه فتح الله علیکم چې بیان کړي الله تعالی علیکم تاسو لري حاجوکم چې جګړې وو کې تاسو سره به دې باندې عند ربکم بني ضرب تاسو باندې افلا تعقلون تاسو سوچ نه کوي عقل نه لري الله باندې ګور دا تاسو کوي الله تعالی وی ګور چې بس خلق دي اولا يعلمون آیا دې نه پیږي ان الله چې کله الله تعالی علم پیږي ما پاسمانه سرونه دې پټي ما یولې چې کارا کوي څه کارا کوي پټ ټول ارسبان الله وځ پیږي منهم امیون بعض ندینا امیون امیان دی لا یعلمون الكتابا نبیږي الله تعالی په کتابانه الا مانیه مگر تش امیدونه دي امانی ځنی مفسرین وای چې امانی معنی تلاوت باندې دي صرف تلاوتونه د تورات باندې خلکو کول او ځان به نه به کولو نو د قشان قران هم دي اگر چې بزن احادیثو کې راغلي دي چې کو قران ولي بغیر د معنی نه ام الله تعالی به اجر درکړي خو عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ علامه ابن قیم د نور علماء کرام صحابه کرامو کې ځنې صحابه دي چې خو مو د الله باندې ګرځي تاسو وي چې معنی باندې د قران نه پیګنو اسب تلاوت باندې وتا تاسو اجر ملوي خو به ام الله تعالی جنو ډیر زید مهربان ذات الله تعالی به اجر ورکړي خو علماء کرام د دې تطبیق په دې طریقه باندې یو سړی د هغه د قران معنی نه معلومه خدا به دې سوچ کې او دې فکر کې به چې زبر قران معنی یادوم ان شاء الله یادوم به خو سي تلاوت کوم اوس مې وس دا کېږي چې تلاوت کوم د قران نو به روان وخت بس قران معنی یادوم ان شاء الله تعالی به دې باندې چې اجر ورکړي خو یو سړی دې چې خو بس ما لپاره دا بس دی او معنی نه زده کوي نو هغه ته بالکل ثواب به نه ملایږي نو مون خو ویل کنه چې دا خو حدیثو کې شته دي خو ځنې علماء کرام او ځنې صحابه د څه وایي چې خوي ته به اجر نشي ملایوي درې ځکه اخی ګوره د څه نه ده اخی بر نقد څه نه وایي وجه دا ده هغه یو سړی دا خوي لا اله الا الله خو د لا اله الا الله مقصد باندې نه ده په کنه لا اله الا الله مطلب دا چې الله تعالی نه اله بل څوک حاجت روا نشته مشکل کوشا نشته بل چا عبادت مکوا او دا سړی کلمه وایي سره د کلمې نشته نو زیارت تفرد دغه تفرد نه سړي د کلمه باندې اجر ملوش تاخذ کلمه ته دوی قران ته دوی چې تشریک مکو تشریک ته ته څنګه اجر ملوش دې خبره هغه شته نو صحابه ځنه دغه چې ویني هغه دې وجبانه وي
نو الله تعالی وې ځنې خلق دی هغه نه پیږي په قران کتاب باندې الا معنی مگر تش امیدونه دي تش تلاوتونه دي وینهم او نه دي الا یظنون مگر تش ګمانونه کوي فویل للذین یكتبون الكتاب دا یو درې ډلې دی بیانې ځنې خلق بده چې هغه کتاب لیکلو او دروغ مې لیکل تر خود په نام هلاکت دي ځنې خلق بده چې هغه باندې پیسې اخیستل الله تعالی دغه په نام هلاکت دي او ځنې خلق مشدنو هغه مقصد به غلط بیانول نه لتلاوی د درې وانو د پاره جن ویل هلاکت دي فویل هلاکت دي الذين دبا کسان د پاره یکتمون الكتاب چې لیکي کتاب به دې بخول الله سلمانی ثم یقولون بوي هذا من عند الله دا الله طرف نه دي د څه د پاره لیشترو چې حاصل کې به دې سره ثمنن قلیل پیسې لګي د پیسو د پاره جنو هغه دغه شان کارونه کوي نو فویل لهم هلاکت دي د پاره مما دغه څه د وجه نه كتبت ايديهم چې لیکي لاسونه دی ویل الله ملائکه د لپاره ما دا سن یکسمو چې دی غټي او د کم کارونه کسب کوي کنه ته د هلاکت دی لپاره هلاکت دی یا ویل په جهنم کې کنده د داخینوم دی وقالوا لن تمسنا النار الا يوما معدودا دا یو بلډلا مونږ ویلو کنه پنځه مړلا چې دیو د خپل ځان لپاره جنت خاص کول وقالو دی ویل لن تمسنا النار چې موږ ته ونه رسیږي اور الا اياما معدودا کبل فرض من اور تلار شو کنه ایام معدوده شمار ورځې دي لګي ورځو لبزو نو څومره ورځې دي زنو مفسرین ویل چې دیو با دغه خبره کوله ویل چې د کم سړی څومره عمر دی په دنیا کې عمر تیر کړی دی کنه چې مړ شو اقمر عمر مثلا 50 کال عمر او 50 کال په جهنم کې به بلاغې نه روزي ابد د پاره مجدن کو ارسه په دنیا کې کړی دی به جنت ته ځي او زنو به دسه ویل نه چې څومره وخت موږ د سخی عبادت کړی دی اقمر وخت او زنو به ویل نه د دنیا چې دینو اغا دغه ګمان کې دسه ویل دنیا وزر کاله جنو د دنیا عمر دی دنیا وزر کاله به ورانیږي ویل وزر کاله کې چې دنو د ار زر کاله په مقابله کې بجدنو ویل منګه صرف یو ورځ جهنم ته ځو نو ورځ ویل منګ صرف جهنم ته ځو به جنت ته ځو نو الله وینا دا خبره تاسو چا کړی دا قول ورته پیغمبر اتخذتم ايتاسو اخيسدا یا کړم د عند الله تعالی سره عهدا لو زوادا نو کو الله سره وعده کړی نو فلا يخلف الله اجر خلاف نه کې الله تعالی عهد او د خپل وعده او كنا تاسو كم زنه دا خبر کوي ام دقولون او كنا تاسو على الله د الله بارک ما لا تعلم تاسو پته نشته تاسو د الله تعالی بارک د خبره کوي چې الله پته نشته او د الله تعالی بارک چې موږ الله تعالی وعده کړی دا بلا دي زنا زجر او به بشارت ده بلا من کسما ولنا جهنم ته ولین زی من کسب سیتن چا چې وکړه بدی واحدت به او راګیر کړه دلرا خطیته ګناه ده فولایک دا کسان اصحاب النار جهنم دی فی خالدون دی وبدی کمیشه ده پاره او الذين واكسان عملوا چې مال راوړې او عملوا صالحات یونه کوم لکه اولایک دا کسان اصحاب الجنه جنتین دی فی خالدون دی وبدی کمیشه ده پاره و اذا اخذنا ميثاق بني اسرائيل لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا دې زنا د دیو یو څو خطابات ذکر کړي او بده کې مدا خبره کوي چې د دیو د الله جل شانه د کار احکاماتونه بالکل مخامخ خلاف کړی دی بل ځکه به رستو یو څو آیتونه رستو به وي چې ګوره د دیو د مخکنو پیغمبرانو نه ام انکار کړي پیغمبرانو ته شنو مخامخ ویل دي چې موږ تاسو خبره نه منو او پیغمبرانو یې منلي او اخر کې به دومره خبر ورسیږي الله تعالی وایي چې هغه خو پرې دا دا پیغمبر چې دی نبی اسلام د دین ام مخامخ جنو انکار کړي د پیغمبر یې منلي الله تعالی وایي دین به د خیر څه تمته وکي وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ دې آیت کې یو څو کارونه دي او علماء کرام وایي چې کچرته دا کارونه یو سړی بزان کې راوستل نو دا د انسان د کامیابی د پاره جنو بس د انسان د کامیابی د پاره څه شي دی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ الله وکلم چې وعده خسو د کلک وعده بني اسرائيل لا تعبدون الا الله ولني خبر دا چې عبادت بنه کوي مگر دی والله د الله تعالی نه علاوه بل څه عبادت با نه کوي دا توحید دی کنه وبالوالدین احسان او د مور او پلار سره احسان نیکی کوي ودیل قربا د خپلوانو سره نیکی کوي ول د یتیمانو سره نیکی کوي والمساکین او د مسکینانو سره وقولوا للناس او کوي به خلق ته حسنا کې خبره خلق ته کې خبره بس دا د ټولو نه بهترین نبی رسول الله د ډېر فضیلت بیان کړی دی نبی رسول الله د انسان د کمال د پاره دا خبره بس د چې انسان خپل جبه جناب کنټرول کیږي او نبی رسول الله یو حدیث کې وایي چې ميزمل لي ما بين لحييه وما بين فخذيه ازمن له الجنه نبی رسول الله چې کم یو سړی مال د دوه سيزونو ضمانت راکې کنه
چې دا مزه کنټرول کې ساتم نبی اسلام زما بالکل د سړي ذمہواری د جنت یو جبه ده چې د خپل جبه حفاظت دی وکړو کنه دا ډېر لوی خیر دی مونږ چرته د جبه عبادت کولای شو نو کله به دروغ کې ځان ګناګار او کله ځان په چا بس ځان غیبت او تهمتون نو مړه چې څومره وسم کیږي هغه شان کوونو دروغ او رښتې اخو چا چرته وړین دي او بل نبی اسلام چې د خپل عورت حفاظت چا وکړو دا څومره آسان کارونه نو دلته د آیت کې دا خبره وقولوا للناس حسنا کوي خلکو ته خبره واقيموا الصلاه پابندي کوي د مازوات او زکات او زکات ور کوي الله وي دامي بني اسرائيل ته دا حکم کړو اوسې خلکو کوم لوی خبره ده ثم تولیتم به تاسو واوړېدل او ګرځېدل الا قليلا منكم مگر لک پتا تاسو کې وانتم مرزون او تاسو مخړون کې وي همیشه د پاره تاسو تخشان کوي واذا خدنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم الله وي دې ته دا حکم کړو چې دیو بل نه بنتوي کوي یو بل دشمنی به یو بل سره کوي دا دوه آیتونه دي لکه مشکل دي او مختصره خلاصه دی ویو آیتونو مقصد دا دی الله تعالی بنی اسرائیل ته یو دوه حکمونه کړیو او په بنی اسرائیل کې شدنو یو خصوصي دوه ډلې به بنی اسرائیل کې نو هغه ته الله تعالی حکم کړو چې تاسو به یو د څه کار کوئ چې یو بل وجنه نو صحیح شولا دویم دا دی چې یو بل کورونم نو باسي صحیح شولا او بل دا چې یو بل بشنو هغه قید کوي نو قید کول اسارول او جیل ته شول کنه دی ولخشان دشمنان به کولې نو بن اسرائیل څه چلو کړلو چې کله به جنگ او لانجره لکنه یو بل به بالکل یو بل باندې به اثر نه کول او وجل به او یو بل بچ هغه د کورونه مستل لکه زمونږ پښتنو بدا لګ مخ کې دغه وکنه یو بل باندې خاص کر امامون دي څه ناره به وته ویل کو څه به کول او راوتل و یو بل نه کورونه نیول او چغه به وته ویل خشن څه پیسې قطارې به دغه کارونه به کول او کله به چې یو سړی به ونی ولو دوی بول الک اعلان واوري مونږ به چاندا کو او د لپاره دا چاندا ده چې پلانیزي کې زمونږ یو مرګره ګر شوی دی یا د مونږ سره ګر شوی دی یا د بلې ډلې سره ګر شوی دی او هغه مونږ را خلاصو خو په چاندا باندې بر خلاصي کې دومره روپۍ غواړي تاسو له هغه چاندا وکي او را خلاصي کوي ځکه مونږ د الله تعالی حکم کړی دی چې تاسو یو بل مقید کوي او جیل دما چوي مونږ په جنگ کې د خشان شوی دي نو لہذا تاسو چاندا وکي الله تعالی ګور ځان زبرګان دلته جوړوي زبرګان څنګه جوړوي چې یو بل قید کوي نه جیل ته نه چوي خو ال دغه نور کارونه تاسو کوي یو بل وجه نه اینم د یو بل بیا کوي او یو بل د کورونه او بس الله تعالی مخه د درې وړه کارونه حرام کړ تاسو یو کوي بعضی کتاب باندې عمل کوي بعضی باندې کوي دا تاسو څنګه دین دی وای دا خدنا میثاقکم الله وکړه چې کله کما داخل سی وساسونه لا تسبقون دماءکم شنبت کوي نه یو بل ولا تخرجون نبو باس انفسکم یو بل من دیارکم دخل کورونا ثم اقررتم به تاسو اقرارکم دی باندې وانتم تشهدون تاسو دی باندې کوي ثم انتم بتاسو دق خلق هؤلاء دق خلق تقتلون انفسكم وجلم يوبل وتخرجون تاسو بيستل فريقا وردل منكم ساسنا من ديارهم دخلوا كورونا تظاهرون عليهم تظاهرون او امداد کوي عليهم دغه مقابله کې من اسم بغنابانی والعدوان او په زيتي باندې تاسو به يوبل سره دغه شان کول او سو خزرج د دې وډلې وي بنو قريظه نو الله تعالی تاسو خدای کارونه کوي و ایاتوکم اسارا خوس برګان نه بده ځکه جوړیږي و ایاتوکم او کو شرط د راشي تاسو اسارا قیدیان دفادوم تاسو فدیه ورکوي جرمانه دغه ورکوي او چاندې کوي او محرم علیکم او حال دا چې حرام دي تاسو باندې اخراج مثل دی فتؤمنون آیات تاسو ایمان ساته بعض الكتاب بعض کتاب باندې وتکفرون او کفر کوي بعض نماز باندې فما جزاء نه د سزا من دا چا یفعل ذلك چې وکي دا کار منکم تاسو نه الا خزون مرګر شرمندګي په الحیات الدنیا بجن دنیا کې یوم القیامت پر ورځ قیامت باندې با يردون دی واپس راشي الى شد العذاب سخ عذاب تا يردون الى شد العذاب وما الله ندل تعالی بغافلنا خبر عما دا سنه تعملوا تاسو کوي اولئک الذين اشتروا الحیاه الدنیا الله بس دا ارث چې برباد لکنه د دنیا غوړه کړل اخرت د باکو ځان نه دا کسان دي اشتروا الحیاه الدنیا چې دی غوړه کړل ژوند دنیوي دنیا غوړه کړل بل اخره په اخرت باندې فلا يخفف آسان بن کړی شي انم د دین العذاب عذاب ولا من سرون مده سمدد وکړي شي ان شاء الله د قوبان درو پورې ما درس کوون به ان شاء الله نو تاسو ځان مسره کوي صحیح ده سپاوټي ان شاء الله پاتې ولقد اتینا موسی الكتاب ان شاء الله ورو طریقه باندې کو او چې څومره د اول سپارو کې بيخي چې د آیات خلاصه او تفصیل لګ معمولی شنه کې سړی نه پیږي به روس ان شاء الله ثانيږي واذ اخذنا ميثاقكم واذ اتينا موسى الكتاب
دا موږ چې دنو مخکې ویلو چې دیو مخکنی پیغمبران منلی امن او منل خلاصه کې چې بالکل بلکې وجل دی پیغمبران مې وجل الله تعالی دې نه مصد خیر اراده وکي ولقد اتینا موسی الكتاب الله تعالی موږ ورکړو موسی علیه السلام د کتاب وقفینا او پر لبس امر علی ګلو بما دی پس دینه بیر رسول نور پیغمبران واتینا عیسی ابن مریم البینات او ورکړي مو عیسی زوی د مریم تعالی البینات واضحه دلایل وایدناه او مضبوط کړي مو د روح القدس په روح باغ سره عیسی علی السلام چې نو الله تعالی ما مضبوط کړي په روح القدس سره جبرئیل علی السلام د سره ګرځیدلو او ارض ته د سره تللو اف کلما جاءکم آیا هر کله چې راشي تاسو رسول پیغمبر یا جاءکم چې راوړي تاسو رسول پیغمبر بما احکامات لا تهوا چې نه غواړي انفسکم تاسو زړه نه استکبرتم تاسو تکبر کوي الله چې ارسل پیغمبر تاسو راغله تاسو د کار کړی دی نو فریقا یو ډله کذبتم تاسو دروغ جنول او فریقا او بل ډله جنو تخذلون تاسو وجلا یو ډله هم چې دروغ جنول او بل ډله هم چې هغه وجلا وقالوا قلوبنا غلف د دیو طریقه د انکار څوا نو هغه د طریقه د انکار به د سینه و چې صفه به مولوی ته ویل چې مولوی صاحب پیغمبر دسته خبره نه منم بلکې دی به ویل بس مړ علم چې نو چا پورا کړی دی او موږ چې سجده کړی وس علم نه پورا کیږي او موږ ته دې خبرو ضرورت نشته موږ ډیر سجده کړی دي شکر دی موږ خو د سم چې ذکر به دې باندې عمل وګدار له پورا ده نو دغه طریقه باندې میزان چې هغه انکار وکولو دې سمانه چې سم چې ذکر کړي به دې کله عمل راکې دا ډیر شی دی نو الله تعالی وی دا خبره ډیره د نقصان خبره ده وقالو دې ویل قلوبنا زمونږ چې نو خلف دک دي د علم نه زمونږ زړونه چې دا کم سم ذکرې دي کنه وسم خلک اکثر د سی وي مړه دا شته چې دی به باندې عمل وکړي لیونی مو جوړيږي بل لعنهم الله وینا نه ته چې دا کم نقصان بتا کې راغله ده کنه تلعنتی ته د الله تعالی دین منلو سره تیار نه بل لعنهم الله بلکې لعنت کړي به باندې الله تعالی به کفر مسبد کفر دی باندې فقلیل ما یمنون پس لګ د دیو نه ما غد یؤمنو چې ایمان نوړي پس دی یا په لګ خبرو ما ایمان نوړي یا لګ کسان د چې هغه ایمان نوړي ولما جاءهم الكتاب من عند الله دا اوس د نبی صلی الله علیه وسلم خبره ده چې د نبی صلی الله علیه وسلم د راتلو نو مخ کې دی یو څو کارونه وکول اول خدا وا چې نور کم کافرو اخوا دی خوا د يهودونه هغه ته دی ویل کو خیری زمونږ یو پیغمبر اخر زمان روان ده موږ صلی الله تعالی وعده کړی چې راضی به او هغه د پیغمبر دی چې دا قسم ډېر معجزې او دغه مرګري به موږ وس ان شاء الله مرګري کیږو او هغه بالکل صفا لکه وس چې موږ د ځنې وخت ځنې تاریخي کنه پلان سره د سي برازي لکه ځنې احادیث کې موږ ته بیان شوی دي چې عیسی علی السلام او داغه نه مخکې چې نبی رسول الله یو سړی برازي مهدی اخر الزمان او داغه نبی رسول الله پورا تفسیر کړی نبی رسول الله زما په شان نوم به زما د پلار په شان به نومي او هغه بچ دینو دومره کرامات به الله تعالی ورکړي چې داغه سره ډېر پوجونه تیار شي دا يهود او نصارا بچنو دینه منډي وباس دا به بالکل ختميږي دغه شان داغه تفصیل نو نبی رسول الله تفصیل داغه کتابونه کیو نو د يهودو به د کار کاوه چې هغه ته خصمه باغي او جوړي به پورته کوي کنه چې موږ د پیغمبر برازي دا قسم مرګري کی او تاسو نه مجدنو موږ سرمنو باسو دغه او ځنې وکي به د کار کاوه چې دعاګانې وکولې یا الله زمونږه مدد وکي الله زمونږه مدد راولېږي اخرنه پیغمبر راولېږي الله وی چې کله رااله بالکل دې منلو تیار نو ولې تیار نو ځکه چې دلته خو دې کارونه خرابېدل کنه چې دا خو مثلا پلانې وزیر اعظم دی پلانې شنو پلانې شوی دی دا به وزیر اعلی دی دا نو هغه چې په دې وخت بل یو دغه راځي وزیر اعظم راځي او دینه د ارث د عہده دی ونزینو د خامخه خپکیږي نو دغه شان اغه مله تعالی خپکیدل عہده ته تللی او دغه عہده ته وقتل او اخرت ته ونکتل الله تعالی ارث برباد شو ولما جاءهم هر کله چې رااله دي الله تعالی کتاب من عند الله د الله طرفنا مصدق تصديقون کلمات دا سماو چې دي سره وکانو من قبل او مخکیو وکانو دی من قبل او مخکی یستفتحون چې طلب د فتح او غلبې به کولو علی الذين باکسانو باندې کفرو چې کفر کړي دي کافرانو ته ویل شو ان شاء الله زمون پیغمبر برازي فلما جاءهم هر کله چې هر کله جاءهم چراله دي تما اغس عرفو چې دی پیژاندلو هغه صفاتونه باندې پیغمبر تعالی عرفو چې بالکل پیژاندې کفرو به سبي کبر کړنو فلعنت الله لعنت الله تعالی دی علی الکافرین بکافر باندې الله غټ لعنت دي بئس ما اشتروا بانفسهم ډیر بد دی هغه څه اشتراو چې دی وغوړه کړلو اشترا علماء کرام دا اشترا د یو ټکی دی چې د دې خو لفظي معنی دا ده چې وې اخیستل ته دکان کې شي اخلي کنه اشتريت هذا الشيء داس اسمي واخص بدمره
بدومره پیسو باندې نو اشترا اخیستلو ته ویل کیږي کنه موږ دا مو اخیستلو خو د دې لپاره هم استعمالېږي یو سړی وي د اساس مې راواخیستلو اخیستل د ځمکې نه راچوتول یا په دې باندې عمل کول چې هم د دې لپاره هم استعمالېږي غوره کول یو سړی چې ته بازار ته لاړ شې یو څیز واخلې کنه پیسو باندې واخلې خو تاسو ستا غوره کو کنه نو دغه شان دلته معنا وکړه سمجترو به الله تعالی ډیر بد دی هغه څیز اشتراو به چې د خرڅ لپاره باندې انفسهم خپل ځانونه په خرڅ دنیاي واخیستل خپل ځان غرق کړل ځان تباہ کړل هغه څه شی دی ايکفروا بما انزل الله هغه دانه چې کوبر یو کړلو په سمان انزل الله چې الله را لګري باقي اند وجه سنه اينزل الله دا زری څه د وجه نو اينزل الله چې راولې الله تعالی من فضل خپل فضل علامه پاغه شامنی یشاء چې الله تعالی خو قومین عباد خپل بندگانو نه دی ختمه وکنه چې دا پیغمبر وکړي زمونږ په دغه کې راشي بنی اسرائیل کې هغه کې رانه فباءوا نو اختشلوا بغضب على غضب یو غضب کې على غضب سره د غضبنا وللکافرین او د پاره د کافرانو عذاب د مهین شرمون کې اوس پکون کې دغه عذاب دي چې هم شرمېږي پای باندې و اذا قيل لهم کله چې ویل چې تعاملوا ایمان وروړي ما پاسمان انزل الله چې الله را لګري دي دیو بدروغ ویل دروغ به دې طریقه باندې ویل دیو به ویل ګوره چا به ویل الله بندا ته دې کتاب باندې ایمان نه وړل کړه عیسی علی السلام په دور کې متچا ویل یا د نبی اسلام په دور کې اول کې متچا ویل چې ته خو دې نبی اسلام ایمان نه وړي کنه څه وجه تاسو ایمان نه وړي دی ویل زمونږ څه شکر دې کتاب هم شته دي زمونږ پیغمبر موسی علی السلام شته ارته زمونږ شته مونږ ته ضرورت نشته دي نو مختصر د دې جواب الله جل شانو مختصر الفاظ کې ذکر کی چې ګوره موسی علی السلام تاسو کله منل دي کوئی تورم یاد شي کوئی تور کې غند باندې راخ کړه شی وکنه او بیا تاسو چې نه منو تاسو څنګه موسی علی السلام و چې منو پلان دي چې دنه دسه حکم ته شی هغه نه منل پلان یو بنځ شپږ آیتونه مجل نقشه نور تاسو اسی دعوی مکو چې مونږ کتاب منل دي بالکل هم نه منل و اذا قيل لهم کله چې ویل چې تعامل ایمان نوړي بما باسمان انزل الله چې الله را لګري قالو دی وین امنو مون خو ایمان ساتو بما باسمان انزل علينا چې موږ ته نازل شوی دي الله تعالی وی ويكفرون كفر کې بما باسمان وراءه چې علاوه دي نه دي چې خپل کتاب نه علاوه چې څومره کتابونه دي هغه ټول باندې کوپر کوي حالان کې مسلمانانو د عقیده ده چې موږ قران منو تورات منو انجیل هغه ټول باندې زموږ ایمان چې هغه آسماني کتابونه دي خو عمل چې هغه قران باندې صرف دی په تورات او انجیل باندې هیڅ شی باندې بچنه هغه عمل نه کوي او هغه باندې بالکل عمل جن هغه ناروا دی اوس زمانه کې هغه د شریعت سره برابر نه هغه صحیح ده یو ورځ عمر رضی الله تعالی عنہ چې دنو نبی اسلام په دربار کې ناشته او صحابه کرام ناشته عمر رضی الله تعالی عنہ سيوپانه او صحیفت شی وسو شروع وکړه چې لکه ساتو شروع ابو بکر رضی الله تعالی عنہ عمر رضی الله تعالی عنہ نبی اسلام ته وکړه چې هغه مخ بالکل تکسر شی عمر رضی الله تعالی عنہ توي د الله بندا سکینت کا امک مور دی ګورشه ته نبی اسلام مخ ته نه ګوري نو یو د عمر رضی الله تعالی عنہ پېښلو او دا کلمات شروع کړ چې رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبي دا کلمات چې هغه ویل چې بل نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه غصه به سره شو نبی رسول الله ویل دا د اچا د لپاره جایز نه دي چې هغه د تورات د قران مخې ته او د نبی اسلام زما مخې ته شنو هغه تورات وروړي او تورات بری دا اوس هغه منسوخ شوی دی هغه هیڅ عمل باغی باندې نه پکار او که د قران سره علماء کرام موافقي او د دې سره برابرۍ نو به عمل پکار دی ځکه په هغه باندې عمل د څه دی لکه چې په قران باندې عمل کې نو الله تعالی وی دا يهود چې دي کنه دا د څه دي ويكفرون بما وراء د قران د غیر تورات نه علاوه څومره کتابونه په ټول باندې کوپر کوي حالان کې څه خونه ده بکاس او هو الحق حالان کې دا حق دي مصدقا تصدیق کوونکی دی ما دا معهم چې د سره دي د قران خدای تصدیق کوي قران خو هغه کتاب تورات صحیح او انجیل صحیح او زبور صحیح او ټول دغه تصدیق کوي خلاف نه کوي کنه نو مختصر دی ول منګه خپل کتاب منو کنه الله تعالی څنګه مانی ته پیغمبران وجدي قول ورته پیغمبران فلم تقتلون ولم وجل الانبياء الله پیغمبران الله تعالی من قبل مخکین كنتم مؤمنین کو شرط تاسو مؤمنان وي ولقد جاءكم بلوا ولقد جاءكم یقینا تاسو ترى راغله موسی علیہ السلام بالبينات بواضح دلائل باندې ثم تخصم العجل به تاسو ونی اوس خلاره بخدای تو باندې من بعد پس داغینه من دم ظالمون تاسو ظالمان وي تاسو څنګه خپل کتاب باندې تاسو نه منل وإذ اخذنا ميثاقكم بلوا د کوهتور واقع میر شي وای دا خدنا میثاقکم کلم چې لکه وعده واخستل تاسو نو ورفعنا پورتکم فوقکم فوق ساسو پاسه تور خرد تور او الله ما تویل خذوون سما ساتیناکم چې در کوم دا سبقوت په طاقت سره واسمعوا او دا ټول احکامات غره مضبوطه واوري قالو دی ویل سمعنا من واورید واسینا فرمانی کو
واشربوا واسقوا شو في قلوبهم بزنو دیو کله عجله من الرزق بكبرهم د وجد کبر دیونه اغسخي من شنو بس دیو په زړه کې وو د مخ کې نه د قشانه پرتاوه قل ورته فهو پیغمبر بئس ما ډیر بد دی هغه چې امرکم بایمانکم دیو دعوا کوله مخکې کړه چې مخ په تورات باندې ایمان شته الله وی دا چې به ایمان دي تاسو بئس ما ډیر بد دی هغه چې امرکم بایمانکم چې حکم کوي تاسو په ایمانکم ایمان تاسو ان کو دومینه کو شر تاسو ایماندار وي دا تاسو لا څنګه ایمان دی قل ورته پیغمبر ان كانت لكم الدار الاخره اخیرا نه خبره او علاج د دې دادي الله وی ګوره خبر او دې باندې خلاصيږي چې مباهله علماء کرام دې ته وایي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه څوزل د وفد نجران راغله د نور عیسایان هغه راغلي او نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مناظره کوله او باسي کوله او غټ مولان واغه او نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خلی ته وردانګل مون خود دا خبره منو زمون کتاب کې دا خبره ده څنګه خبرې کې نو نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم راولې ګور تاسو دسه خبره وسوکا چې کو تاسو د سوي ال عمران کې به دا آیتونه ان شاء الله را روان دي کو تاسو یو چې په حق باندې نبی رسول الله په حق باندې دي نو دسه وکي تاسو ټول لوځي او موږ میدان ته راوځو دا مباهله دي ته وي او یو میدان کې مشدان هغه ودري ګو الله تعالی ته مشدان لاس پورته کو دعا به وکړي یا الله کم یو سړی په حق باندې یا الله تعالی بچ کې چې کم سړی په نه حق باندې خبره نه مني او زدي یا الله تجربه د زمکو باندې ومنډوي ست تباکی هغه يهود چې عیسایانو نصاراو چې کوم کسانو ځنې اخو ته تیار شول او به چورسته مشوره وکړه دا سړی راته خطرناک کوي ویل خو بس ایسه چې هغه تدریو به نبی رسول الله سره غشان نه وکړي نبی رسول الله د يهودو ته وایي کچره تاسو سوي چې زمونږ اخرت صرف جنت زمونږ لري کنه ټیکداران د جنت ځان ته وایي راشي میدان ته وځي سمجنو خبرو قول ورته فهمره ان كانت لكم الدار الاخره کو چرته تاسو لپاره خالص کور د اخرت عند الله تعالی په نسبت خالص من دون الناس ما سوا د خلقنا فتمنوا الموت نمر کو غاړي فتمنوا ارزو وکي د مرګ ان کو صادقین کو چر رښتینی وي راځي دا غسو د میدان ولا يتمنوا الله اچره دې د سینې شي کوله ځکه دې د خپل خباستونه خپل حرام خوراني او کم څومره ناکاره کارونه کړي ټول ارته مخې ته معلوم دي او تقراته دي ولا يتمنوا اچره دې ارزو او ارمان نشي کولای د دې مرګ ابدا اسکلا بما د دې د وجنا قدمت چې مخکې کې دې لا سنو دی والله ولا تعالی علیم فاده بالظالمین بالظالمان باندې ولا تجدنهم احرص الناس على حیات الله تعالی وی ګورا دا يهود چې دي کنه د دې د دنیا سره چې کوم مینه ده کنه او د دنیا پرسته د وجنه د نور کافرونو ام چې دین الله تعالی د دنیا سره ډیره مینه کوي نو دیو د ایمان تمه دیو نه مکه ولا تجدنهم خامخابیا من زدي ولا احرص الناس ډیر هرسناک د خلقنا علی حیات بجون باندې بجون باندې ډیر زیات خبر کیږي ارث داغونه جن والا خو زندگی او بس زندگی لپاره ټول ارث دغه دینو ومن الذين او بعض د هغه کسانو اشرکو چې شرک کړي دي شرک کړي یو دعا حدو خو خيو کس دیونه لم يعمروا چې عمر ورکه شي الفسنه انذر کارا الله تعالی د دیو ارمان دار چې وزر کاله د مینوش او علماء کرام وي چې دیو بکله دیو بل سمینه بدر کمن السلام علیکم کنه السلام علیکم سلامتی علی بتاوري نو غو بول عش الفسنه عش الفسنه زر کاله ژوند دی زر کاله ژوند دی دې به یو بل ته دعاګانې کوي کنه زر کاله عمر قاسم نه کېده خاص زړه به خوشاله زر کاله ژوند دی نو الله وی دیو ډیر خو ارمان او د دنیا سره مینه او د دنیا سره او ما هو بمزحزح الله وی کبل فرض ته د زر کاله میلاو شنو به بچرته به د قمر دینو وما هو او نه دا سړی به مزحزح اخلاص دن کې میلاده بدا صامنا اي عمر چې دا عمر ورکه شي والله والله تعالی بصیر بدون کې بما صلی یعملون چې دی کوي الله وی دا څه تاسو کوي او داخله کې دا ټول ارسل الله زینما او د دې اجر د دې چې هغه بدلی الله تعالی په قیامت کې زور کوم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي عذاب الاخره اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اله العالمین موږ له د اخیری ورځې پورې د ناس توفیق راکا اله العالمین موږ له صحیح ویلو توفیق راکا اله العالمین موږ نشدنو موږ دومره صبر نشو کولای اله العالمین ستړي کیږو بندگان اله العالمین عاجز یو الله موږ له تشدد خپل خزانو موږ له اله العالمین توفیق راکا الله موږ له دې باندې اجر عظیم راکا اله العالمین موږ نشدنو دې باندې ډیر